بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د خیبر سحر کې شاز محلیم تاسو ته ډیر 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 هرکلی وای هیللرم چې روغ جوړ بئ خوشاله بئ په خپل کارونو کې به بوخت یې ګرانو کتونکو ستاسو د پاره مونږ نن ډیره ښکلې شو راوړې ده زه چې کله هم سوچ کوم د دنیا منډې ترړې شور شغرب د دنیا هلې ځلې او د یو بل سره مقابله دې د انسان ذهن د انسان بدني تکلیفونه انسان سره چې څومره هم واقعیات کیږي هغه دا ټول سیزونه چې راغون شي نو زمونږه ډیر زیات مازغه چې کوم دي دا په دغه سیزونو باندې خرابیږي بیا مونږ هر یو تن د ځان نه تنګ یو مونږ هر یو تن دا وایو چې زه ډیر زیات ستړی یم هر یو تن دا وایو چې ما سره به په دې خبره باندې بالکل خبرې نه کې غوسه که مونږ بهر بازار ته هم لاړ شو که مونږ بهر دکان ته هم لاړ شو که مونږ بهر بل چا سره خبرې کوو یا مونږ چرته په چم ګوانډ کې هم ناست یو نو زمونږ د خولې نه به داسې خبرې وځي لکه چې مونږ د دې دنیا نه ډیر زیات تنګ یو وجه صرف او صرف دا ده چې مونږ د دنیا د شوره دا کم شور چې دی یعنی زمونږ په ژوند کې سیل سپاټه نشته زمونږ په ژوند کې آرام نشته زمونږ په ژوند کې ښه پازیټیو سوچونه نشته زمونږ په ژوند کې مونږ لا تیار سوکوم نه راکوي هر سړی په منډه دی او هر سړی منډه کې د بل نه ډیر زیات مخکې کیږي پام یې هغه بل د کور کې هغه ته وایي چې بس تروستو شه خو زه دې مخکې شم دې هیرس دې لالچ دې غصې مونږ دې ځای ته راورسولو چې هر یو سړی د ډیپریشن ښکار دی هر یو سړی وایي زما های بلډ پریشر دی هر یو سړی وایي زه ډیر زیات د دنیا نه تنګ یم ګرانو کتونکو که مونږ دې وړو وړو سیزونو ته سوچ وکړو نو دا ژوند نن شته سبا نشته هیڅ هم پته نه لګي څوک نن شته سبا نشته او څوک نن هم شته او بیا ډیره موده شته که دې سیزون ته مونږ لږ شانتې سوچ وکړو مونږ خپله رویه مونږ خپل سوچ مونږ خپل څومره هم چې زمونږ د دنیا هلې ځلې دي هغه مونږ پازیټیو کېدو مونږ خپل ځان له د سیل دپاره وخت وباسو مونږ خپل ځان له د چرته تک دپاره وخت وباسو مونږ خپل ځان له چم ګوانډ دپاره د میلاویدو دپاره وخت وباسو مونږ ځان له خپلو دوستانو سره ټایم وباسو مونږ ځان له تنهایی دپاره هم سوچ لږ وخت وباسو هغې کې لږ سوچ هم په تنهایی کې وکړو نو زما په خیال چې زمونږ مازغه چې کوم دي هغه به هر اړخ ته سوچ کوي خو نه چې صرف شور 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 کار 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 او صرف کار او منډه ده نو په دغه کې انسان د دې ډیرو مسلو نه تنګ شي بله خبره زمونږ دا ده چې زمونږ صبح لږه شانتې جنګ ځپلې ده دا د دنیاوي جنګونه راغلي دي دا زمونږ په سر باندې را پنډ کړی شوي دي مونږ ګورو حالات خراب دي امن نشته زمونږ بچي بې امنه دي په دغې باندې مور چې کومه ده هغه ډیره زیاته په خپل کور کې که ناسته ده خو د خپل بچي دپاره سوچ کوي هغه سکول ته تللی دی هغه به صحیح سلامت راشي که نه هغه بازار ته تللی دی هغه به ټیک راشي که نه زما خاوند بهر تللی دی هغه به څنګه وي څنګه به وي ماښام به خپل کور ته راشي که نه ځکه چې حالات نن سبا داسې راغلي دي چې کم انسان هم د کور نه روغ موټ لاړ شي د هغه تر ماښامه پورې هېڅ پته نه لګي چې هغه به صحیح وي او که نه بیکاز حالات زمونږ داسې دي او دغه حالات بیا دا خبره کوم چې دغه حالات مونږ ځان له خپل جوړ کړي دي که مونږ چرې د دې حالاتو دپاره مونږ چرې لږ غونته کې خپل ځان لږ خپل ځان واخلو خپل ځان لږ غونته کې سایټ ته کړو د سهارې کار وکړو د ماښامې خپل ځان له خپلو بچو سره لږ ګپ شپ وکړو بیا ښه مزدار ویده شو بیا سهار وختي باسو ځان له لږ غونته کې واک له ټایم وباسو لږ غونته کې بازار ته ورشو لږ غونته کې ځان له د سیل دپاره د اتوار ورځ د پیر ورځ د خالي ورځ د جمعې ورځ داسې مقرره کړو چې دې ځای به دلته به مونږ عبادت کوو دلته به مونږ سیل کوو دلته به مونږ ماشومانو سره ګپ شپ لګوو دلته به مونږ خپل د کور کار کوو نو زما په خیال چې زمونږ دا مازغه چې کوم دي دا به په مختلفو ځایونو باندې کارونه کوي او مونږ به چرې هم دومره مشکلاتو سره نه مخ کیږو څومره مشکلاتو سره چې نن زمونږ ټول عوام بلکې زه به دا وایم چې ماشومان هم په دې دغه باندې په دې دغه سره مخ دي چې مونږ کله ټلویزیون ته کینو نو ماشومان هم سوچونه چې کوم دي هغه بل اړخ ته وي نو زه هم که مونږ لږ غونت خپل سوچونه بدل کړه او لږ غونته کې مونږ د دې سوچونو پازیټیولي مونږ مثبت سوچ کوو او پازیټیو سوچ کوو نو زما په خیال چې مونږ به لرې نه ده چې مونږ به خپله معاشره کې سروایول هم ډیر ښه طریقې سره کوو بله خبر دا چې زمونږ پاکستان ډیر زیات ښکلی دی خلک وایي زه فلانی ځای ته لاړم بل ځای ته لاړم کلي ته لاړم وطن ته لاړم ښار ته لاړم ملکونو ته وکتل دومره ملکونه مې وکتل زه وایم تاسو په صحیح معنو کې صرف او صرف خپل پاکستان وګورئ زمونږ پاکستان ډیر ښکلی دی الله تعالی ډیر دې له زیات ښکلی حسن ورکړی دی او دغه حسن که تاسو وګورئ چترال
دغه حسن کتا سو ګوري سوات دغه حسن کتا سو ګوري مری اپتاباد بیا موږ مختلف ځایونو ته ځو هغه ځایونو کې کتا سو ګوري د حسن بالکل راغلی دی بالکل لکه زمکه باندې موږ تعالی تعالی یو جنت شانتی جوړ کړی دی خو بیا هم موږ چیزونه موږ وایو موږ ملکونه ګورو موږ د خپل ملک اول په ښه طریقې سره وګورو هر یو ځای ته د موږ لاړ شو هغه ځایونه د موږ وګورو چې دا هغه ځای هغه ښکلا څه ده د هغه ځای هغه خلک څنګه دي د هغه ځای هغه استوګن څنګه دي د هغه ځای هغه خوراک څنګه دی هغې نه پس که بیا موږ سوچ کوو نو موږ د پاکستان نه بهر ځو او بیا د موږ د بهر د ملکونو خوندونه اخلو خو د ټولو ناول خپل خوږ هیواد خپل خوږ پاکستان او دا هله کیږي چې موږ مینټلي بالکل پریپیئر یو موږ مینټلي بالکل دې سیس ته تیار یو چې موږ به کله هم د خپل ملک نه د خپل عوامو نه د خپل خلکو نه مخ نه اړو او هر کله چې په دې ملک باندې څه بد داسې راځي نو هغې ته موږ تیار تکړه یو چې موږ د ډپریشن ښکار نیو او دا به هله کیږي چې موږ خپل ځان دپاره وخت وباسو ګرانو کتونکو خبرې به ډېرې کوو نورې خبرې اترې هم دي تاسو به چېرته نه ځئ خو زه به اخلم وړه شانتې دمه تاسو چېرته به ځئ بیا راځو کتونکو السلام علیکم یو ځلې بیا د خیبر سحر کې څومره هم چې زمونږ ویورز ناستې څومره هم زموږ کتونکي ناستې که هغه بهر زموږ مسافر دي ټول ته یو ځلې بیا حل کړی هرکلی وایم په خپله دې شو کې ګران کتونکو څنګه چې ما د دمې نه وړاندې تاسو سره دا خبره وکړه چې زموږ په معاشره کې مسلې دومره ډېرې زیاتې شوې دي زموږ پریشانۍ دومره ډېرې زیاتې شوې دي چې هغې پریشانو او هغې مسلو مونږ لکه کې لکه هغه مونږ وایو که نه چې یو انسان وایي زما سر خوږي څوک وایي زما ډپریشن دی څوک وایي زما شوګر دی څوک وایي زما بلډ پریشر دی څوک څه څوک څه نو دغه پریشانۍ چې رایوځای شي د دې ټولو نه همدا بیماری جوړ شي که چېرې مونږ په خپل وطن په خپل کور په خپل خاندان په خپلو خلکو کې مونږ بالکل صحیح یو نو زما په خیال چې دا بیماری چې کومې دي دا لږې لږې تاسو بهر ملکونه وګورئ یورپ کې یا تاسو ایشیا ملکونو کې هم داسې ډېر ملکونه شته مطلب چاینا به موږ واخلو په چاینا کې هم داسې ډېر زیات خلک دي هغه ډېر زیات خوشحاله دي خپل خپل کارونه خپل خپل موږ خلک چې یو موږ به کار کوو خو هغه کار ته به موږ لږ بیګار وایو بیکاز موږ ټیک نه یو زمونږ مازغه یو طرف ته نه دي موږ خپل کار ته کار نه وایو ځینې خلک پکې داسې دي چې هغې ټیک دي خو هغې هغه خپل کار په صحیح معنو کې نه کوي نو ته چې چاته چا سره دوکه هم کې ته چې چېرته چا سره داسې خبره هم کوي نو زما په خیال چې بس خبره بیا روانه ده هغه هم داسې دی چې هغه هم د ډپریشن ښکار دی هغه خلک هم ډپریشن اړخ ته روان دي هغې وایي چې دا دا کار نه کوي زه یې ولې وکړم زما دومره ماته دومره معاوضه میلاویږي ده ته دومره میلاویږي دا ولې میلاویږي نو موږ د یو بل اخپې چې کوم دي هغه راښکو یو انسان دی هغه پرمختګ کوي ډېر زیات هغه ټول عمر ورکړی دی هغه ته موږ نه ګورو یو انسان دی اوس راغلی دی هغه ته موږ نه ګورو موږ د نیو جنریشن موږ د خالی پرست تاسو سره خبرې کوو زلمی کول چې کوم دی زموږ زلمی کول راځي او زلمی کول زما نن سبا دومره ډېر زیات زه په دې په خپل زلمی کول باندې ډېر زیات فخر کوم چې هغه هر سیس ته لاسه چوړلی دی په دې دومره کړکیچنو مسلو کې په دې دومره چې زموږ صوبه جنګ ځپلی هم ده زمونږ صبح کې ډېر زیات حالات هم خنې دي دغې نه باوجود چې کوم دی زمونږ زلمی کول چې کوم دی هغه پرمختګ کوي لګیا دی روان دی او هغې هر یو سیس ته لاسه چولی دی که هغه سوشل اکټیویسټ دي که هغه ډاکټرز دي که هغه انجینیر دي که هغه زمونږ مسلې دي که هغه د پارټۍ خبرې دي که هغه د پارټۍ نه بهر خبرې دي که هغه د ریډیو خبرې دي که هغه پروجیکټس دي مطلب هر یو اړخ ته زمونږ زلمی کول چې کوم دی هغه مخ په وړاندې روان دي ګران کتونکو نن چې کوم دې ډګر ته د خیبر سحر دې پروګرام ته نن زما کوم محترم میلمانه دي هغه هم زلمی کول دی زلمی کول چې کوم دی زمونږ دپاره یو رول ماډل دی زه به هغه خلک کوم خلک چې ناستې دا پروګرام ګوري زمونږ نور نیو جنریشن مطلب زمونږ نه واړه چې کوم دي هغه خلک یا داغې نه چې کوم واړه دي داغې نه چې کوم واړه دي ماشومان دي اوس میټرک کوي یا اتم کې دي یا اووم کې دي هغه خلک هغه خلکو ته به دا وایم چې ځان دپاره یو رول ماډل جوړ کړي دغه خلک رول ماډل دي چې هغوی په خپل ژوند کې هغوی په دې دنیا کې د خلکو دپاره څه کوي پ
پرمختګ څنګه کوي، ګامونه څنګه وړاندې کوي، څوک د هغې شاته دي. موږ سره نن چې کوم مېلمانه دي، زما په څنګ کې چې کوم ناست دی ډاکټر حیات علي یوسفزی، دی پی ایچ ډی کوي په سایکالوجي کې، زه هغې ته هرکلی وایم. السلام علیکم. څنګه یې تاسو جی؟ خیر خیر دی. ما سره چې کوم بله زمونږ مېلمانه ده محترمه، زمونږ زلمی کول او زمونږ پیغله ده، هغه هم کلینیکل سایکالوجیسټ ده، هغه هم ایم اے کوي لګیا دی په دې کې، او هغه هم مونږ نن راغوښتې ده چونکې دا خلک د یو ډګر په دې یو دغه باندې پوله باندې خپیښې ده روان دي. لږ ټایم به ورته پاتې دا خبرې به کوي، څومره ټایم پاتې دی. نو هغې ته هم هرکلی هم کرتلین علي ته. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کرتلین تاسو څنګه یې؟ الحمدلله تاسو خیر خیر دی الحمدلله. ها کرتلین، تاسو هم سټوډنټ یې، علي هم سټوډنټ دی. دا راته ووایي چې اول خو به درته علي وایي، علي د کومې سیمې سره متعلق دی، کوم ځای سبق ویلې دی، ولې سایکالوجیسټ ولې دا پیشه مو خوښه کړه؟ زه خو خپله به مردان ډسټرکټ سره تعلق ساتم، یو وړوکی غوندې کلی دی هلته. میټرک مې د یو سکول نه وکړو، د ګورنمنټ نه بیا کالج لیول شو، مردان کالج نه مې سبق وی، پی سي مې اځکه بی ام بی ایس سی پېښور یونیورسټۍ نه وکړه. ماشاءالله. د هغې نه پس مې سایکالوجي کې بس انټرسټ پیدا شو چې ما سایکالوجي یم، چې نفسیات څه شی دي، د خلک نفسیات زما خپل انټرسټ و. ډاکټر فاروق سره زما لږ غونده کې تعلق و. ډاکټر فاروق چې کوم شهید شوی دی، الله دې وبخښي، هغوی سره زما تعلق و. نو د هغې په بیس باندې چې کوم دی، نو زما لږ انټرسټ پیدا شوی و. بیا چې زه کله راغلم ما دلته پېښور یونیورسټۍ کې زما یو ډېر ښه لکه کیریئر کاونسلنګ وشو، نو ما پردر چې کوم د کراچۍ د تللو اراده وکړله. 2012 کې زه کراچۍ ته لاړم. صحیح. کراچۍ یونیورسټۍ کې ما ته په یو ویلنون انسټیټیوټ کې اډمیشن ملاو شو، آی سی پی انسټیټیوټ آف کلینیکل سایکالوجي. پاکستان د کلینیکل سایکالوجي په بیس باندې دا واحد انسټیټیوټ دی چې ډېر زبردست طریقې سره سټوډنټ پوهېږي، او واقعي چې هغه سټوډنټ بیا ځان ته کلینیکل سایکالوجیسټ ووایي، نو هغه لکه هغه کې هغه طاقت وي چې زه طاقت وي. بالکل. بیا د هغې نه پس ما هلته پی ایم ڈی سی پی وکړه، زمونږ یو لایسنس ټایپ غونده کې ډپلوما وي. د هغې نه پس چې کوم دی، نو بیا ما ایم فل کې اډمیشن واغستو. نن زه د پی ایچ ڈی سټوډنټ یم هلته. ماشاءالله. انشاءالله چې تقریبا یو کال خو شاو به کې ولګي زما پی ایچ ڈی ډیګري اناون شي، مطلب یو کال به لګي، نور انتظار به مونږ کوو. بهرحال مطلب دې کې خو تاسو خپل کار شروع کوي کنه؟ اما خو دې کې خپل لکه کلینیکل پریکټس چې کوم دی، زما ډېر زیات ډیولپ شوی، ځکه چې زه نن سبا ضیا الدین میډیکل یونیورسٹی چې د کراچۍ یو ویل نو یونیورسٹی بای کې زه کنسلټنټ کلینیکل سایکالوجیسټ کار. بالکل. دا غینه علاوه چې کوم دی، نور مختلف هسپتالونه دي، دا چوټه موټي باغی چې اکثر دا سنټر منټر کولاو کړی بین آی کې زورزم ایز اے ډاکټر یا ایز اے سایکالوجیسټ چې کوم زه پای کې دوه ګنټه درې ګنټه ورکوم. دا غینه علاوه د یو ایس ایډ مختلف ټریننګ، زیاده مختلف سکولونو ٹریننگ چې کوم نو هغه زه کوم، دا غي وجه صرف دا ده چې ما سره سپیشلیټی هو کلینیکل سایکالوجي ده، پای کې به زما چې کوم سپیشلیټی هغه سپیشل سټوډنټس دي. سپیشل سټوډنټ او یونټ دا یو چې کوم زمونږ په دې باندې زما کار کول دي. حتی زیات تر کار چې کوم دی په ظلمو او پیغلو باندې کوي. بالکل. زما ریسرچ ټاپک چې کوم دی هغه دی وخت د ظلمو سره دی ټول، لکه دا ظلمي په یونیورسيټیانو ته راشي، دی بیا ولې یو فیلډ چینج کی بیا بل ته وړي. زما کار مې اندغه دی. دی باندې ډېر ښکلی خبرې کیږي، ډېر ښکلی خبرې کوي. انشاءالله په دې خبرې ډېر زیاتې مزیدارې کوو، ډېر ښکلی خبرې په دې باندې کیږي. موږ سره کورته لینم ناشته ده، او دا خبره اوس چې کوم دی، نو علي وکړه چې هر کله تاسو کې طاقت وي، نو تاسو دانت کلینیکل سایکالوجیسټ وایي، نو آیا طاقت شته کورته لین؟ الحمدلله آی ایم موسټ کانفیډنٹ دیٹ آی ویل be a one of successful clinical psychologist in the Peshawar. And ma dumra lak services akhpal war kadi di ma o zamung che de organization che de ar samung lak society da awareness da para dumra ar sa kadi di che lak Peshawar ke da garange la yom na de kadi yo step am chana de akhist de zamung organization lak da garange de kana che awi initiative akhist de فار دا اویرنس آف سوسائٹی لکه چې دا سوشل سټیګما چې د خلک ځان ته وایي چې زه لیونی یم، لږ شانتې غوسه مې وشي نو بل کس ورته ووایي چې زه لیونی یم یا ته لیونی، نو لکه دې سټیګما باندې مونږ کار کوو او سټوډنټس ته اپرچونیټي ورکوو چې راشي دلته نه مختلف اویرنس لکه واغې. که نه نن سبا خو مونږ سره دومره ډېرې زیاتې کورتلین مسلې دي
چې هر دویم کس چې کوم دی هغه ته بنده وایي زمړات خو لیونی همداسې راځي که نه په خبرو خبرو کې. ما یو ریسرچ پړه وو د کراچۍ په ساین بورډو باندې هم لیکلی وو چې د پاکستان هر څلورم کس چې کوم دی نو هغه نفسیاتي بیمارو شکار دی. بلکل بلکل. نو هغه څه چې موږ په خپله باندې لکه په کور کې موږ ډاکټران شوي یو موږ په خپله باندې کس دی مړه ستا خو مازغه خراب شوي دي داسې خبره مه کوه مړه دا ته ولې لکه هغه ته خو لږ هغه واوره که نه چې تا ته څه وایي زموږ خلکو کې هغه برداشت بالکل ختم دی نن سبا حالاتو په وجه باندې لکه موږ ته یو دا میډم به پیژني میسلو زموږ یو دغه سایکالوجست دی هغه چې کله په دې باندې کار کوي ته یو کس ته بیسک نیډ ورکړه نو د هغې نه پس بیا اس نه کېږي دې کس سره که ته اغله بیسک نیډ نه ورکې نو اټومیټیکل خبر ده چې هغه به تا سره په جګړه کېږي یا به ستا د پوزیشن سره په جګړه کېږي به تا له مسله ګوري نو دا یو دغه دی چې لکه موږ په خپله به کور کې چې کوم دی ټریټمنټ صحیح نه کوو که موږ چې په خپلو کورونو کې دا اویرنس پیلاو شو لکه زما دلته چې کوم انسټیټیوټ دی آی پی ایس ایس په نوم باندې هغې باقاعده دا نن ورځ دا ورلډ مینټل هیلت ډے مناوي د 10 نه 15 پورې صرف دې لپاره چې هغوی اویرنس پیلاو کړي خلکو ته دا ورکړي چې یاره سایکالوجست سره رول دی تاسو به څه کوئ لکه زموږ صبح نن سبا تاسو په خپله وخت کې خبره وکړه چې لکه ډېره زیاته ځپلې شوې ده حالات نو اوس موږ وایو چې یاره دغه کې موږ هم لږ خپل رول ادا کړو دا زما یو ده علي دا راته وایي چې تاسو وایي چې هیلت ډے مناویږي لګیا دی جی دا اوس جی جی منځل کې جی جی دا کله نه شروع دی کوم نه دا د 10 اکتوبر نه شروع کیږي به 16 اکتوبر خا دغه د پر سهاله زلي شوې دي سو دغه د پر مختلف ساين بورډز موږ دغه کړی دي نن به ولې کی ټولر سو پای کې موږ سایکیاټریس په خپل باندې ما چې کوم نه دغه کړی دي میډیکل پیډ سره چې کوم خلک موږ کې فری اپ کاست ټریټمنټ ورکو مکمل اغه له صرف د سوسایټي چې زمونږ کومه ده کنه لکه د تاکال علاقه شو لدا سه شهي ملازي دا علاقې چې کلی دي کنه الته خو د ارک چاره صد نه وي دومره خاص نو موږ چې د اغه علاقو د پاپولیشن روچ زما مقصد صرف او صرف دا دی چې آیا زمون خلک چې کم دي هغه خبرې گینه ډیر زیات کنه بالکل او بل خبره دا چې لکه موږ هر لکه تاسو څنګه خبر وکړه کوره تولینم خبر وکړه چې لکه هر دویم کس چې کم دی هغه په نفسیاتي او ذهني بیمارو کې مبتلا دی نو لکه دا ولې دی زمونږ ذهني بیماری د سنه زیات دي مونږ زمونږ په کورونو کې یا زمونږ په حالاتو کې یا زمونږ په چارچا پیرچل کې داسې څه خبره ده چې لکه مونږ هغه دومره ډېر زیات په سر اغستې ده په بوج په زړه هم اغستې ده په اوږو هم بوج اغستې ده چې هغې سره مونږ مریضان شو دا کومه خبره ده دې کې تاسو چې ما اوس دا خبره وکړه لکه زمونږ سوسایټي چې کومه ده لکه ستاسو سره زه ناست پاس یم بل سره کښېنم بل سره کښېنم دغه سوسایټي چې ما څنګه لکه ما د څنګه ټریټ کوي که نه زما پرسنالټي به هغه رنګ جوړېږي اوس فار اگزامپل یو کور کې یو مور یو پلار دی یو زوی دی دا هغوی ډېر هیلدي ریلیشن شپ دی هغه کور کې به ته نه جګړه وینې هغه کور کې به نه ته مسله وینې صحیح اوس یو کس دی چې هغه پلار چې کوم دی سهار وختي زی رواني هغه اډیکټ دی هغه نور څه مسلې دي د هغه زوی له هغه هغه ټایم نه ورکوي نو د هغه زوی به چا خواله ځي هغه زما خواله راځي که نه د بل ملګري خواله به ځي که نه هغه ځای کې چې کوم دی نو کنفلیکټ پیدا کېږي د هغوی سره ځکه چې هلته هغه پلار ټایم نه ورکوي نو چې کله د پلار ټایم نه کوي نو زموږ په ژبه کې افیلیشن نیډ دې ماشوم ته دا ضرورت وي چې زه چا سره کښېنم زه چا سره خبره شروع کړم هغه خبرو کې چې کوم دی نو اوس زما پرسنالټي چې څنګه وه فار اگزامپل زما پرسنالټي یو غلطه پرسنالټي نو زه به هغه غلط طرف ته راوړم یو کس دی که هغه وایي چې زما پرسنالټي پازیټیو ده نو هغه کس به هغه پازیټیو پرسنالټي طرف ته بوځي اصل کې زموږ خاندانی سیستم چې کوم دی که نه لکه زه د خاندانونو ډېر زیات په خپله یو خاندانی کس یم خو صرف مسله دا ده چې موږ په دې خاندانونو کې ډېر داسې یو لاز زموږ چې کوم قانونونه په کورني قانونونه هغه موږ ډېر زیات انفورس کوو په کس باندې چې ته به داسې کې ته به داسې کې هغه کس لږ ګونده کې خپلې مرضۍ ته پرېدوئ لکه زه خپل والد صاحب ډېر زیات شکر ګزار یم چې هغه زه خپلې مرضۍ ته پرېښم زه خو ما په سم غلط دایت ونه کړل لکه زه لګیا یم نو زموږ خلک چې کوم دي لکه ما زه چې کله سټوډنټ هم نو ما یو ریسرچ پړه وو چې زموږ د پاکستان 25% 25 ایئر اولډ الک چوي هغه انډیپندنت فیصله نه شي کولی هغه بس زموږ سپیشل د پښتونخوا چې کومه تاسو کو کراچۍ ته راغلئ تاسو لاهور تاسو به ګرځېدلي مې تاسو هلته وګورئ هلته به الک ځان له فیصله کوي دغه به ځان له یو ډیسیژن میکنګ وي پرابلم سالونګ به د هغه ځان له یو کافي مضبوط طاقت وي دغه زمون کسان چې کوم دی نو 25 سال پورې به مور او پلار باندې اخته وي هغوی باندې به ډیپینډنټ وي 25 سال نه پس به دی شروع وکړي به شروع شي نو موږ صرف دا وایو چې آیا تاسو د خپل ماشومان چې کوم دی که نه د وړوکوالي نه په مزه مزه در لږ لږ دغه ورکوئ لکه تاسو له زه آسان مثال د ښار او د کلي درکوم په کلي کې ماشوم دی چې کوم دی اپرچونیټي ورکوي والد صاحب نو هغه ماشوم لږ مسکولر وي سترانګ وي طاقتور وي لیکن بیا چې موږ هار ته راشو نو په هار کې بیا هغه سیستم نه وي
بیا موږ هلته بیا ډیپینډنټ شوي په هغوی باندې. تاسو وایئ چې د مور او د پلار اسوسیشن چې کوم دی هغه ماشوم سره ډېر کم دی او چې کله کم شي نو د ماشوم چې کوم پرسنل چې کوم دی هغه مکمل چینج هغه ډیمیج کیږي بالکل دې سیزونو سره. صحیح ده. د دې نه علاوه مطلب کې زموږ ښځو باندې هم ډېر زیات پرابلم دي. تاسو ماته خبره وکړه چې ګنې موږ د زلمي کول لپاره چې کوم دی نو کار کوو او زه به کورتلین ته دا خبره کوم چې کورتلین څومره فیصدي تاسو ته لګي تاسو ناسي تاسو سره به خلک راځي مریضان به راځي تاسو به ډېر مریضان ډیل کوئ ښځې زیاتې دي که سړي؟ دلته چې موږ پېښور کې ګورو که نه نو ما خو زیات کار سړو سره کړی دی د دې وجه دا دی که نه چې یو انوایرمنټل فیکټر دی کې راشي ولې چې ښځې کور نه روزي نه څوک ورته پرېږدي نه علاج دپاره نو چې الکان وي که نه هغوی خو روزي کور نه هغوی ته خو پته ده اویرنس شته هغوی سره چې زما دا مسله کېږي زه ډاکټر له دومره زلتلې یم ما دومره وخت هغوی سره تیر کو اوس دې نه پس زما دا نفسیاتي مسله ده نو دې د وجه نه ما ته به سایکیټریسټ یا سایکالوجیسټ ضرورت وي نو هغوی خو لاړ شي خو هغه دا کار نه کوي چې همدغه خبره خپل زنانه ته موښي هغه دغه رنګې نه کوي بس خپل ځان دپاره وي خو د ښځه دومره خیال نه ساتي او چې هسپتالونو کې وګورئ سایکیټري وارډ کې زنانه هم وي خو لکه زیات ریشیو چې دی که نه د الکان وي د الکانو زیات ریشیو موږ خو زیات دا خبره کوو زه خو دا خبره کوم بلکې او زما پروډوسر هم ماته دا خبره وایي چې لکه هغه کې راته ووایي چې نه زنانه زیاتې دي که نه او موږ هر دویمې زنانه ته دا خبره کوو ځکه چې که واده شي یا که کویدن شي یا که د سبق شي یونیورسټي شي کالج شي په دې دې ته چې جینۍ لاړه شي هغې د هغې هغه چینج دغه لایف چې کوم دی هغه چینج شي ښه بیا که تاسو د کلیوالي کلي کې هم استوګنه کړې ده کلي کې هم سبق ویلی دی بیا تاسو لاړ شئ کالج ته یونیورسټۍ ته ښار ته را شئ د هغې هغه دغه چینج شي هغه بیهیویر بلکل چینج شي ښه مور پلار بیا دا خبره کوي هغې وایي چې دا خو لیونۍ شوې ده حالانکه خو هغې څه سره چینج شوې ده لکه د مور پلار د وروڼو خویندو د تره ماماګانو چاچیګانو ټولو دا خبرې چې د دې خو مازغه خراب شوي دي دا خو لاړن د دې خو مازغه خراب شو او دا د مازغه د خرابېدو دا لیسنس چې کله د کور نه میلاو شي نو زما په خیال چې دنیا یې دله ښه په اسانه درکوي هغه خو یې دله ښه په اسانه درکوي بلکل په یو خبره باندې ځکه چې د کور نه دا ته ویلی شي دماغ خراب دی لیسنس خو تا په وخت راوړی د کور نه نو لکه زه هم چې د جینکو ډېر زیات پرابلم دی خصوصي توګه باندې د سټون جی السلام علیکم جی موږ سره څوک دي وعلیکم السلام میڈم سنجر خیل ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو خبری کوئی میڈم اجمل خان سنجر خیل خبری کوم کوچ بلوچستان جی جی تاس تمنگا ہر کلی وی سنگئی تاس خیل شکر دی میڈم تاس سنگئی خیل شکر الحمدللہ جی سویل غواڑی میڈم خاص طور دسپاج دا زینی طور خبرو کا مگر پا دا خبری کی زدا ویل غواڑم چی اکثر دا زینی طور تینسن لوجی کور کې پریشانی اور خاص ته چې زنانو ته څه دا مسله جوړېږي جی نو خاص تر چې دا کور ټینشن نه تاسو اواز کټ کیږي لګیا دی هلو خجی د دې اواز کټ کېدنه زما په خیال چې ټلیفون ډسکنټ شو تاسو دوباره وکړئ خو لکه په دې خبره باندې دوره پوه شوم زما پروډوسر صاحب هم ماته وایي چې لکه ډېرې مسلې چې کوم دي هغه په زنانو کې دي زیاتې مسلې په زنانو کې تاسو مطلب وایي چې مطلب سړو واټ کې یا زه ګورم که نه هلته کې دا مطلب سړي ډېر زیات دي خو لکه ښځې لکه د بچو د لاسه لګي که نه کله مطلب کله مطلب کله چې بچے نہ جڑے شنو مور تہ بیماری ولگی یا چکل خاون کاروبار خراب شنو مور تہ بیماری ولگی یا کو مطلب کہ سکور کے سب مسئلے شگئی تا دغه زکه چ کما کور کی خزانہ ستا دا اگر ټول ٹینشن اگئی تا دے ماشوم بهر لاړ شي لوم بهر لاړ شي بچیم زی نو سینو سانم زی خاونم بار دی چې کما کور کی هغه پلر دے کنا کما کور کی ناستا دا اگر چ کم دا ټول مسئلے او ټول ٹینشن نو غالی او د دې خبره به زه دغه رنګې ویم که نه چې لکه یو فیمیل دغه که نه هغه یو صرف یوازې نه وي هغه پوره کور سیستم د هغې په لاس کې وي چې ښځه ټیک نشته نو ماشومان به څنګه ټیک وي د دې مثال به زه تاسو ته دغه رنګې ورکړم که نه چې تاسو عموما ګورئ چې کله ښځه بیهوشه کیږي که خلک وایي دې باندې څه جنات دي دې باندې څه شوي دي هغه مسله نه وي د هغه مسله نفسیاتي وي ولې چې هغه هغې ته هغې رنګې توجه نه میلاویږي نو هغې د وجه نه هغه دا سیمټم شو کوي چې آی نیډ هیلپ زما دغه مسلې دي
اغا فیزیکل ساينس شو کوي خدا اغا کوستوي نفسياتي وي نفسياتي او بالکل چې خاون کو ترا شي خزا ټول رسکار کړي وي خاون وي چې دا ما سره په خندانه ملاوي کی ټیک شو مال او بنور کی ټیک شو دا غرنګ د خاون ایکسپیکټیشن وي او خزا چې دا اغا ټول رسکار کوي کار کوي ټیک شو اغا ستړي وي اغا بسنګ الک اغا تا اغا رنگي طالب کوالټي ټایم ور کوي بیا ماشومان هم وي دا اغه تربيت کولم اغا په زماوي ٹھیک شو او خزاوی چې مال خاون نه ور کوي اغا رنگي کوالټي ټایم دوانه کې سره شي کانفلیکټ راشي دا غي ایکسپیکټیشن هم نه پوره کیږي دا اغه هم نه پوره کیږي اغا خو ذات چرته نه چرته په غوسه به او کی به خزا به او باسي په ماشومان به او باسي خزا بس کوي خزا بیا دا غا رنگي ځان باندې اغیر سیمټم شو کی اغه تم اویرنس نه وی خزه تا چې او زما دا نفسیاتی مسله ده چې څه وخت اغه سایکیټریست او کلینیکل سایکولوژیست لزی اغه وخت کې اغه باندې یو دا سټیګما راشي خو چې زما خزه خو لیوانی ده ټیک شو دا سټیګما چې دې کنه چې کم رس دا سټیګما به ختم شي دا لیوانتوب والا ایون مونږ تم خلک وی ته به د خلکو څه علاج کې ته خو پخپله لیونی دی تم به څه خلکو ویلي وي ولې چې سایکالوجیسټ او سایکیټریسټ ته دغه رنګې کمنټس ډېر زیات ملاویږي ټیک شو نو صرف مریض نه ایون پروفیشنل هم دا ټیک کوي سټیګما ورکوي هغه لا ټیک شو نو مونږ ته پکار دی چې څومره کوالټي ټایم چې دی کنه ستاسو خپل نیډ دی هغه رنګې خپل پارټنر لم ورکوي ٹھیک شو اغا نیڈ بنا پورا کی گی نو ظاہر دے سوک بوئی دے باندے پیرے دی سوک بوئی دا بے ہوش کی گی سوک بس وئی صحیح تاسو ډېر زیات خپلې خبره وکړه او نن سبا راي شو چې کوم داغه داد زموږ سمره هم زنانه دي هغه چې لږ هون تکي مغې ته لږ چانتي تکلیف شي نو هغه بیا راغورځيږي بیا هوش شي بیا یې مختلف مونږه دمونو لا او پیر لا او مولا لا او دوی له بیا وي مونږه وچ دم کوي ځکه چې په دې باندې سپریان دي یا په سقوټه ده زیات تر دا دغه چې په دې باندې سقوټه ده ولکه هغه بیسیکلی وي نفسیاتی مسله ها جی ډاکټر حیات علی تاسو دا وایي چې زه د زلمی کول مطلب مونږ راغسته دي مونږ دا غي مسله دا غي پرابلم دا کو چې یونیورسيټي ته لاړل او بیا غي سبجیکټ چینج کړي دی یو نه یو د بل نه بل نو لکه دا خو ښکاره خبره ده زموږ څومره هم مور پلار دا ناسي پروګرام وګوري زه بیا هم د خیبر ټلویزیون په واسطه باندې دا خبره کوم چې لکه خپل بچی لکه تاسو څنګه خبره وکړه خپل بچی هغه سیستم پرې چې په کم کې هغه کریشن کوي بالکل او تاسو ته لګی چې موږ دا بچی چې کوم دی دا په ساينس کې ډیر خپې نمبر یې زموږ دا په اردو کې خلی دا په ساينس کې کمپیوټر کې خلی دا په بل څه خلی هغه سبجیکټ ته مخ کې کوي چې به دې کې مخ کې لاړ شه نا کو تاسو بالکل سوره کوي چې تب هم ها ډاکټر جوړيږي تب بل لار نه خو خې نه با خو دي خو دي بس صرف ډاکټر جوړيږي دا د دې سيزونو او بیا هغه ماشوم چې واخلي نه بیا مخ کې هونشي سربېره هونشي کولای مخ کې کنه تاسو وایم ته دا چې لکه یونیورسيټي کې کوم خلک لاړ شي او هغه خلک سبجیکټوم چینج کوي دین علاوه زیات سټوډنټان مې داسې لیدلي چې نشي شروع کی دی باندې تاسو ته مثال لکه ما په پېښور یونیورسيټي کې سبق ویلی ما په دغه کې ویلی دی کراچي یونیورسيټي کې لکه دا یو دوه خې یونیورسيټيان دي پېښور یونیورسيټي کې دا مسله و چې دلته خو زرا علامه تاسو هغه ورځ کې به دلته خودکشي یو دوه واقعې شوې په 2011 10 کې اگر دنګ یو سټوډنټ ته مسله د فاینانشلی بنوا داغه ګیدرینګ به خراب داغه ناس ته پاسته به غلطه خلکو یونیورسيټي ته به د کلی علاقې نه رااله دلته به رنگین ماحول ولید او پېښور د روډو نه دی دا هغه بیا چې کوم نه کله یو ځای پروت کله بل ځای پروت دلته خو ما دا شی نوٹ کړم باقی دلته سټوډنټ ته نور اسم فاینانشلی ته اسم مسله نه ځکه چې یو پښتون سړی چې کوم خپل زوی راولي یونیورسيټي ته نو هغه دومره تعلق طاقت لرلی شي چې زه خپل ځی په دونه پیسې لګړې شم پدې شو د کراچۍ یونیورسيټي خبره الته چې ما کله دا شی نوٹ کو نو الته زیات تر خلک د فاینانس په وجه باندې کراچۍ خلکو یو داسې خار د الته په سلو روپۍ شپکه جو په لس زرم شپکه بالکل صحیح ټیک ده هغه د سټوډنټ په دغه خیال باندې لاړ شي بیا الته اپورتونټي هغه ته نه ملاوي ځکه چې وز زما فیل خو د ډاکټري کول او ماته جاب د انجینرینګ ملاوي جنو زه هغه شی بیا نه ادم هغه جاب زه نه ادم لکه تاسو په کراچۍ مثال کوم په کراچۍ کې تقریبا 80% پاپولیشن د کراچۍ خپل خلک چې کوم دي اردو سپیکر هغه 80% خلک چې کوم دا به بزنس مین وي ها دا 20% خلک به د دوی چې کوم نه سوب به دغه کې وي انجینرینګ کې وي سوب به ټیچینګ کې وي سوب به هلته تاسو وسم لاړ شئ کراچۍ یونیورسيټي مې پای کې به تقریبا 60% خلک سندیان وي ټیچینګ به سندیان کوي اردو سپیکر دا دغه کوي پنجاب والا دا غینه علاوه چې کوم نه نو پختون به پکې وي بلکې پښتونم ډیر دی کراچۍ اوس چې کوم دی تاسو الته وګورئ دا غي هسپتالونو سیستم
نو د زج په کوم اسپیټال کې راغلم په ضیاء الدین کې زما سره 15 کې شپږ ډاکټران یو ځای او پی ډی کې په هغه کې سلور کسان پښتانه دي ولی چانه تاسو کوم کم ځنه سبق کوي د ایوب میډیکل کالج نه کم ځنه دی ویل پېښور میډیکل کالج نه کم ځنه دی ویل خیبر میډیکل کالج نه ولی څنګه راغلی یار آغا خان په سی پی ایس پس راغلی آغا خان کې مې کوم ځنه ټریننګ و دلته راغلم لکه صرف د خبرې مطلب دا چې هغه پښتون چې هغه په دې علاقه باندې د سبق وي دلته ځان استابلیش کوي یعنی بي بي اس کول دلته خو یو ډیر غټ کار دی هغه پښتون نشه په کراچۍ کې بیا لګیاوی نو هغه خلکو ته هغه خپل بزنس خو داغوی روان دی کنه 70% ریوینیو ستا کراچۍ ورکې صرف پاکستان ته بالکل نو هغه خلک خپل فیلډ نه پریدي هغه به ډاکټرۍ انجینیرینګ دي شیزونه ډیر کم راځي خو باقي هغه چې راځي کنه مین داوی فوکس په بزنس باندې هغه بزنس سیټي د الټا بزنس خلک کوي زمونږ چې کم خلک نه دي ته په کورونو کې هم دا خبره کوي ته ایم بی بی ایس وکړه زمونږ ډاکټران ما ډیر داسې دي چې هغه ایم بی بی ایس کړي ایف سی پی ایس کړي هغه نه پس به هغه بزنس هم کوي پارت ټایم به هغه بزنس به خپل ډاکټرۍ پریدي په بزنس باندې اخته شي ولی دا غیر انټینشنز چې کومې دغه چې کوم رجحان دی هغه بزنس سره تړلی خو که دغه ماشوم باندې ما د وړوکوالي نه کار کړی وي د وړوکوالي نه په کور کې بیا یونیورسيټي کې او د هغې نه پس چې کوم دغه دلته بزنس کړی وي نو کېدای شي زمونږ پېښور د هغې نه نن ډېر ښه وي ډېر ښه بالکل صحیح لکه غټ غټ بزنسمینان چې کوم دی زمونږ د کراچۍ نه دا کېږي که نه نو وایي دا پېښور هم ډېر پخوانی ښار دی بلکل زمونږ صرف دغه یو دغه بله یو خبره تاسو وکړله چې سټوډنټ ته هلته مسلې څه دي سټوډنټ ته مسله مین دا ده چې دې براشي د ماسټر پورې به سبق ووي بار ملکونو کې ماسټر چې څوک وکړي نو هغه ته یو ډېر ښه ویل نو جاب ملاو شي زمونږ سټوډنټ ته ماسټر باندې هم جاب نه ملاوېږي ماسټر به دې وکړي د هغې نه پس به د ایم فیل پی ایچ ډي ځکه چې میرټ تاسو وینئ میرټ کم دی زمونږ ملک کې بلکل او بیا سپیشل زمونږ د خپله صوبه چې کم ده سلګه ډېره به چلېږي نن سبا یعنې د میرټ خو دلته هېڅ دغه نشته اوس هلته چې کوم سیستم هلته میرټ وي ښه میرټ باندې هلته میرټ باندې لکه زه نن کار کوم زه یو پښتون سړی یم خو زه د اردو سپیکر یا د یو سندي په هسپتال کې کار کوم ما له میرټ باندې اداره کړې دا نه چې زما هلته یا تعلق دی پرسنل یا څه بل داسې ده هلته چې کوم دی نو هر کس په چې څه نه څه کوي یعنې دا 25-30 هزار خو هر کس ځانله ایزیلي پیدا کوي نو صرف دا ده چې زمونږ په علاقه باندې موږ روان یو خو یو زمونږ سوچ بل خو ځکه چې موږ فیلډ چینج کړو ما بل ما یو کس ملاو شو جرنالیزم یې کړی جرنالیزم سایکالوجي کړی سایکالوجي نه پس جرنالیزم ته لاړی ما ورته جرنالیزم ته وایي لاړی ویره د دې سکوپ ډېر زیات دی اوس مین صرف مسله دا ده چې د هغه کاونسلنګ نه دی شوی زما چې کوم تحقیق دی هغه دا دی چېرې تاسو په یونیورسټي کې داسې یو کیریر کاونسلر کینوئ چې هغه د خپل سټوډنټ چې کوم راځي د چا بچی دی د کوم علاقې نه به راغلی چې هغه باندې کم از کم هغوی فوکس وکړي چېرې دا ماشوم دلته رالی د د بس اوس لکه فار اگزامپل یو کس د باجوړي جنس نه یو کس د دیر نه راځي هغه مور او پلار دلته نشته په خبر کې کنه دا هغه مور او پلار د ما ټیچر دی ما د چا سبق خو دی آیا دغه ټیچر لږ یاسو پکار دی چې دی ودی کم طرف ته بوزي کو په غلطه اخته کې کو په صحیح باندې اخته کې زموږ په یونیورسيټي دومره غټه پېښور یونیورسيټي ده په دې کې چې کوم سره کیریئر کونسلر نشته دی کنه او تاسو لاشه په کراچۍ کې تقریبا په غاهان کې وو ته کیریئر کونسلران نشته موږ د غاهان سومره نوم یاد غاهان ډېر ویل نو یونیورسيټي مختلف یونیورسيټي بالکل زمونږ صرف څه هغه خپل زمونږ بغز کینه حسد د چیرې دلته به بل چا جواب وشي دلته بل څوک کار وکړي دلته بل څوک دغه وکړي صرف دغه یو فیکټر دی چې زمونږ سټوډنټ چې کوم دی نو ورځ ورځ په لاندې دغه باندې روان دی لکه تاسو وینئ مختلف اخبارونو کې مونږ یې په میډیا مینو چې د پاکستان سټوډنټ دا کار وکړو خو دا سټوډنټ به د پاکستان د پېښور یونیورسيټي نه وي هلکه د پېښور یونیورسيټي یو نوم دی دا به د اسلامي کالج نه وي دا به د کوم ځای وي دا به د لمز وي دا به د غاهان وي دا به د ضیاء الدین وي دا به دغه یونیورسيټیانو وي دا غسر ځکه چې هغوی هلته باقاعده کینولی وي کیریر کاش په دې کس کې پوټینشیل څه دي دا کس کوم طرف ته تلل غواړي او هغه شی چې هغوی آیډینټیفای دي د هغې نه پردر چې کوم دی نو بیا په هغې باندې کار کوي هغه بیا چې کوم رینفورسمنټ ورکوي بار بار کله یو کمپیټیشن ته کله بل کمپیټیشن د هغه اکسیډ کوي مخکې روان صحیح ډاکټر حیات علی صاحب مته دا وایي چې سایکالوجیست او سایکاټرس کې فرق څه دی زیاتره وزن چنن دا چینل به کوم نو زمنګ علاقه دا سچ آی کی به ان یو گیټ ډیر خلک ناس ډیر بالکل او سپیشل جنا زنانه چې کوم دی لکه زمنګ پختو خو باندې طالب هم لکه کمه دی بالکل او خو سایکیاټریست او آسان ول پازو کې د پختو پال پازو کې یو لیمن ټام چې ورته وي پای کې دې ته چې کوم ډاکټر د نفسیات وي او هغه د بیان لیکي د بیان ورکې چاله نو دا سایکیاټریست دی د به ام بی بی اس کړی وي د ام بی بی اس نه پس به د نفسیات چې کوم دی از سپیشلټی ویلی سایکالوجیست به دا کار کوي چې د مین کار څه وي د بتاله سایکولوژیکل اسسمنت کوي لکه ستاد د ذهن پورا یو ډانچه بتاله درکوي تا ته دا مسلې د هغه وجه دا ده
اب تا ته هغه د سایکولوژیکل ټیسټینګ په بیس باندې آیډینټیفای کوي. بیا د هغې نه پس اکارډنګ ټو ایرن بیک هغه وایي چې لکه 60% نفسیاتي مسلې د سوسایټۍ نه دي که نه، نو دا به د سوسایټۍ کې به مونږ یو خبره کوو باتچیت کول، دا به ته د باتچیت په ذریعه باندې کاونسلنګ به کوي. بیا هغې باندې سیګمنډ فراید دا خبره کوي چې یاره دا به تاسو کتارسیس کوئ دغه مریض سره، لکه اوس فار اگزامپل یو کس د هغه په کور کې څوک نه مني او مال رالی او زه هغه دوه دوه ګنټې اورم، نو یو ورځ یو ټایم به داسې وي چې هغه به دومره کتارس شي چې بیا ډېرې خبرې نه شي کولی. ابو یو دا ډاکټر هم ناست دی، یو رول ماډل ماته ناست دی، هغه ماته یو خبره وکړي او زه ورته په ګنټه ګنټه لګیا یم دلته. اخر کې هغه ته هغه ریئلټي کنټیکټ د هغه راځي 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 په دې طریقه باندې چې کنه د هغه اورېدلو سره د زړه هغه تسکین ملاویږي. دا به کې یو مین ډفرنس دی. سایکولوجیسټ چې کوم دی هغه سایکولوجیکل اسسمنټ کوي، طالبه چې کوم دی نو مکمل ډایګنوز آیډینټیفای کوي چې یاره دې کس ته دا مسله ده د دې په وجه ده مین کار دا دی. دویمه چې کوم دی هغه کاونسلنګ سایکوتراپي پرووایډ کوي. نن سبا زمونږ سایکولوجیسټ چې ما ډېر کم ولیدل هغوی میډیسن هم پرسکرایب کوي، حالانکه دا زمونږ په ایتکس کې ډېر غټ یو غټه ګناه ده چې دا د ډېره غټه ګناه وکړه. ما لیدلي دي ډېر زیات مسله داسې کسان شته دي، لکه زمونږ یو ګروپ دی په واټساپ باندې مختلف سایکایټرس سایکالوجیسټ د هغې کې اکثر ماته دا سایکایټرس دا خبره کوي و یاره مونږ سره پلانکې سایکالوجیسټ د هغه چې کوم دی نو میډیسن پرسکرایب کوي. ها میډیسن، حالانکه د میډیسن د هغه چې کوم دی هغه دومره د سره نه وي د سایکالوجیسټ سره وي، خو ډېر په لیمیټډ. لکه دا نه چې زه اوس یو مال د شیزوفرینیک پیشنټ نه زه هغه بالکل زبردست ډایګنوز ورکړم، ځکه هغه ایم بی بی ایس ډاکټر چې کوم دی هغه د هغې لپاره الیجیبل هم دی او هغه د هغې لپاره ریسپانسیبل هم دی. هغه ایم بی بی ایس کړی دی، ایم بی بی ایس نه پس هغه 4-5 کاله ایف سی پی ایس کړی وي، هغه زمانه ښه په دې شي باندې پوهېږي. نو یو خدای چې زمونږ چې کوم سکلز وي هغه مونږ پرېږدو، مونږ په نورو سکلز پسې ورپسې کېږو. نو د دې په وجه بیا خلک کنفلیکټ پیدا کوي، یاره سایکالوجیسټ کې څه فرق دی او سایکایټرسټ کې څه فرق دی. جی مونږ سره څوک دی؟ هلو السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی، سو خبرې کوئ؟ تاسو سره ډاکټر نیاز علی په خبر ما خبر نړۍ کوم واستې نه؟ جی څنګه یې تاسو؟ خیر نیاز علی صاحب الحمدلله. جی تاسو څه ویل غواړئ؟ ما ټي وسان کو خو تاسو په پروګرام کې خپل دی مې کوم کې اوس مبارک وایم کو چې تاسو په پروګرامونه کوي. مننه. او خبره تکړه تکړه لکه نو خپل ځوانان پرولې او خلکو ته مطلب دی چې خو مفید مشورې ورکوي. ڈاکٹر صاحب خبر کولا جی جی کہ کراچی کے او ملتان کے یا پنجاب کے ما یو خبر دے کہ کول ایڈ کول ہوڑم ہی از رائٹ او زمن کو سوسائٹی کے رول ماڈل دیر کم نہیں رول ماڈل صحیح بڑے سن کڑے ہیں بیسک سینس دیر دیٹ ویک دی اور سڑے کلینیکل سینس اس دی جیرا جو دی ایف سی پی ایس ہو کم ایف سی پی ایس میڈیسن ہو کم یا ایف سی پی ایس سرجری ہو کم ویئر ود ان دی میڈیسن ڈیفرنٹ خبر رول ماڈل دچام نشتا ډیر ریر کسانو مونږ ته رول ماډل یو پین پوینټ کړی زما دا ویم چې په وړو کې د مال کې برابر نو صحیح یو دا خبره دریم دا ده چې تاسو ته ته کو نو د ټول انټرست فاینانشل انټرست وو صحیح یاره ما ته په پرون انکریمنت ملو شو زه اسسټنټ پروفیسر ډایرکټ په امپیر باندې جوړ شم صحیح هو تاسو چې موږ کوم خبره دې سره وکړه انته د کونسلنګ په نو سکیس کې زه یو خبره کول غواړم چې زمونږه پروګرام ویژن نشته مشن سټېټمنټ نشته ده کوم بي بي اس پروګرام ده هغه ویژن سټېټمنټ نشته ک بي ډي اس پروګرام ده هغه ویژن سټېټمنټ نشته زه اکثر تر ما زه زموږ ته بوښنه کړې دي او ما ته خلکو دا ویل ډېر کم کسانو ما ته دا ویل چې واټ ار نېشنل هيلث پاليسيز نېشنل هيلث پاليسي کوم کی پوینټس دي نو کوم کار دی موږ ته پته نشته نو ریسپانسبيليټي پر شاده ده نو په خپل یو ټیچر هم ریسپانسبيليټي زه هم به خپل په خپل هم غواړم نو هر کله چې زمونږه تا مونږه بلډ یو د نېشنل هيلث پاليسي باندې بیا موږ دا څنګه ډیلیور کوو چې پای کې د خیبر میډیکل کالج سره ولې پای کې ورکړل جا فارمیسي سره ولې پای کې ورکړل جا ډینټیسټ سره ولې شنان چې دا ډیر اهم زمواره او زمواري د بون باندې راځي چې موږ خپل بچو ته راتون کې کول ته ویژن سټېټمنټ پروګرام ویژن میډیکل سټېټمنټ ابجیکټ او آوټکم وته دی پاین کو نو او غټ خبره دا بیا خپل خبره کوم چې رول ماډل موږ نشته رول ماډل تاسو چې رول ماډل نشته
بالکل رول ماڈل نشته جی په کبل افیک سائنسز کې دی او کبل حکیم دی او کلینیکل سائنسز کې تاسو هم سم خو ملایويږي او په دې موږ اقرار کول دي جی صحیح او تاسو باندې ستاسو پوسټول غواړم ویلې ډیره زیاته مننه ډاکټر صاحب تاسو په خبرو باندې به موږ لکه شانتي تفسیر کوو خو دمه به اخلو وړه شانتي تاسو به چېرته نه ځئ ډاکټر صاحب تاسو ډیره مننه مهرباني ایران کتونکو موږ بیا واپس راځو وړه شانتي دمالو جی ګران کتن کوي ځلې بیا موږ د خبر سهار کې تاسو ته هر کله وایو ا د دمینه وړاندې زموږ ډاکټر صاحب ټلیفون کړو جی ا ډاکټر صاحب ډېر زیاته انټرېستډ زه بغې مالک پکې ډېر زیاته انټرېست ده کا غسه ډېر زیاته انټرېستډ خبره وکړه بالکل چې لکه زموږ په دې سیمه کې موږ سره رول ماډل کندي تاسو وایي زموږ سیمه کې رول ماډل ډاکټر صاحب خو خپل انداز سره ډېر خبره وکړه خو کو زموږ نن سبا تاسو یوټ ویني لکه زه ډاکټر صاحب سره احتلاب نه کوم هغه ډیره خبره کړې ده خو زه اوس صاحب یو څو خبرې اډ کول غواړم رول ماډل لکه زمونږ د پښتونخوا په سیمه باندې چې کومه والد سی وي ټیک ده لومبه دا غینه پس د جنکو لپاره مور وي مونږ خلک چې بیا غټیګو د وخت سره نو مونږ پلار تاسو مونږ ته پس کویږه ستاسو وخت بدل دا 2016 دی ټیک شو نو آیا اگر رول ماډل دې 2016 تر ورسولم که اگر رول ماډل ته دا پته وکنه چې دې ما د سوا دا خبره کوي نو کنن ما پی ایچ ڈی وکړم دا خو بیا هم پاسبل خبره ده بالکل صحیح لکه دا خبره زه هغه رد کوم نه دا هغه خپل یو ایکسپیرینس وی هغه کې دې شی وی داسې خو لکه زه چې سمره اینم لکه زه یو ورځ لاړم مخ خپل یو لپ ټاپ سمو نو هغه کې ما ته یو کس وی چې را د پښتانه چې کوم ډیر تیز خلک دي نو ما ته مالک پښتنو په ځورتا ټول قصې پیسې کوي چې دوی دا کوي دوی هغه کوي ته ودا څنګه تیز وي ما ته یره دا تیز ځکه دي کنه چې دوی یو ګورنمنټ لکه په ځان پری دي نه کله به مولانا صاحب له وټور کی کله به جماعت اسلامي ته وټور کی کله به چې کوم تحریک انصاف لور کی وای وسی دا څنګه خبره کوي تحریک انصاف لپاره کی وټور کو چې چا په جاندل نو هغه دی وای وټور کو لکه دا هغه سټېټمنټ بالکل دا هغه سټېټمنټ بالکل نو ما ورته ما ویره دا دومره تیز خلک دي دومره انټيليجنت خلک دي کنه چې وای دا په اخر کې بخپل باندې انقلاب هم راوړي لکه دی به چې موږ ورول مو ته ځو د کار خلک نه نو صرف خبره ده چې رول ماډل اویلیبل دی خو هغه کم کس چې دی کنه هغه رول ماډل فالو کوي نه دا داغه بیا ریسپانسیبلټی ده لکه زما په یونیورسيټي کې ډېر پروفیسران دي چې هغه زما د پر رول ماډل دي لکه ډاکټر ایرم شاد دا ډاکټر جانزیب دي لکه هغه بالکل باقاعده زما په لکه پسندیده پرسنالټیز کې راځي چې لکه هغه نظام امپرس شوی هم ځکه زه دغه ځای ته ورسېدم ما ته ډېرو ټیچرانو لارم خوتلې ده نو سر خو په خپل باندې خیبر میډیکل یونیورسيټي کې دي نو زه صرف سر ته دا سجیشن ورکوم چې سر تاسو خو رول ماډل یې کنه تاسو څنګه دا خبره وکړه چې رول ماډل نشته زمونږ یوت کې مسله ده زمونږ یوت کې آیا مسله صرف دا ده چې هغه هغه خپل رول ماډل نه انسپایر کیږي ځکه نه چې دا هغه انټرست په هغه فیلډ کې نه وي لکه اوس یو ویل نون سایکایټرست دی دا هغه سره خلک کوشش کوي چې د سره په سایکایټری کې سپیشلایزیشن وکړم زمونږ یو ویل نون سایکالوجست په کوشش په خلکو د جره زده سره دغه وکړم سپیشلایزیشن خپل سایکالوجي کې وکړم صرف سره هغه ځان هغه رول ماډل جوړ کړی دی نو دا خو بیا زمونږ د کیریئر کونسلر دغه د بیا خبره راځي کنه چې کس انټرست ګورو دا په بیس دغه کیریئر جوړي چېرګه دا مسله ده نو علي به رول ماډل قدر خلکو لراځي بالکل صحیح که د اسلام په دغه باندې ګورو نو پیغمبر صاحب زمونږ رول ماډل دی خو نه مسلمانۍ کم طرف ته روان بالکل کم طرف ته روان دغه خبره ده صحیح او تاسو ډېر د تخپل خبرو کو ډاکټر صاحب او زه به ډاکټر صاحب دا خبره کوم چې ډاکټر صاحب مونږ خپل رول ماډل چې کم دین هغه مونږ هیر کړی دی ها لکه زمونږ نه هیر دی چې کم زمونږ رول ماډل دی دغه په نقش قدم باندې مونږ زونه او چې کم اوس زلمی کولې نو هغه کې هم زمونږ قدمونه چې کم دین هغه یو خپل خاکی ځکه چې مونږ یو اړخته زبا خپل چې کم دین د ډاکټر ایم خو زما بل کلو به خو خینه زما ول لوبغاړي چې کم دی هغه رول ماډلی بالکل چې دا زما د پالیټکس ته بدل لوبغاړي بالکل او زمونږ لکه څنګه چې علي خبر او کړ چې حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم لکه داوی ژوند داوی شخصیت داغی ناستا پاستا داوی خوراک
داغي هر څه لکه هغه زمونږ بیسټ لکه چې کوم رول ماډل دی هغه داغي نه بل ایډل کېدی نشي، خو که مونږ خپل ځان ته وګورو، مونږ خپل اسلام ته وګورو، مونږ خپل موز و دست ته وګورو، مونږ خپل انسانیت ته ایوندی نه وګورو چې لکه مونږ د بل لپاره څه سوچ کوو، نو مونږ بالکل هم په هغوی باندې پوره نه بیا مونږ خلک دا ګیله کوو چې یاره رول ماډل نشته. رول ماډل نشته، هغه رول ماډل اصل کې خپل چې کوم د هغه پاور دی که نه چې یو کس انسپیریشن کوي یا یو کس ځان انسپایر کوي هغه نشته دی. لکه ما بل بند دلته ورکشاپ کړی دی، مې بي د ډېرو خلکو زه چې دومره ینګ دی دومره زبردست ورکشاپ یې راله وکړو، حالانکه دوی بهکې په خپل هم راغلي وو، نو کېدای شي ډېرو خلکو هلته زه لایک کړم ژر دا خو او حالانکه ما هم د دې پښتونخوا نه سبق صرف څلور کاله مې کراچۍ کې تېر کړل، خو هلته کراچۍ کې پروفیشنل خبرې دي ټولې، لکه هغه د کلي پټي او د پولې والا خبره نشته دی هلته، صرف دغه او دغه دی. نه ډاکټر صاحب ډېره زیاته ښکلې مزدار خبره وکړه، خو لکه زه دا خبره کوم چې هغه خبره چې مونږ خپل رول ماډل هېر کړي دي، لکه ما چې څنګه خبره وکړه چې مونږ هېر کړي دي چې د دنیاوي سطح باندې مونږ ګورو، لکه قائد اعظم محمد علي جناح زموږ رول ماډل کېدی شي، هغه زموږ لپاره دا ښکلی هېواد جوړ کړی دی او هغه څومره ډېرې زیاتې قربانۍ ورکړي دي. نن مونږ د خپل رور دپاره قرباني نه ورکوو، نن مونږ د خپل پلار دپاره قرباني نه ورکوو، نن مونږ د خپل مور رور خور دپاره نه ورکوو، یو بل ته م تبرونه نیسلي دي چې ده دا ځمکه یو ټوټه زیاته واغسته او داسې، او هغه زموږ دپاره دومره لوی هېواد او دومره قربانیان ورکړي د هغې کې مونږ آزاد ګرځو. هغه د هغه نن سبا څوک شته نه پاکستان کې، بالکل د هغه بالکل لکه هغه خاندان ورپسې ختم شو، بالکل ختم شو، خو د هغې نه باوجود چې کوم دی لکه هغه زموږ دپاره رول ماډل دی، ولې د هغه دپاره مونږ سوچ نه شو کولی چې مونږ یې داسې رول ماډل شو. بیا په دنیایي سطح باندې مونږ ګورو ډېر داسې شاعران، ډېر داسې ادیبان، ډېر داسې لیډرز دي، ډېر داسې مطلب د دنیایي یا اسلامي دغه سره مونږ ګورو. لکه زه خپله چې کوم یم، زه خپله تاسو دغه کوم، زه خپله مولانا طارق نه ډېره زیاته، طارق جمیل چې کوم دی هغې نه ډېره زیاته انسپایر یم. زه همیشه چې کلم کښېنم نو زه پخپله په ګوګل باندې دغه باندې غوی لټوم، د جمعې پر ورځ یا د جمعې په شپه باندې خامخا د هغه یو نه یو تقریر چې کوم یې زه اورم. لکه ډېر خلک دي، دا نه چې نه دي، په دې دغه باندې به ډېر خلک داسې، خو زه هغې نه پخپله انسپایر یم. دا دغه خبره نه ده، دا دې چې لکه ستاسو زړه ته څوک کوشو او تاسو د هغې لاره باندې سمې خورئ یې که نه خورئ، دا د دې سیس خبره ده. بلکه ستاسو خبره ده چې لکه کونسلي مونږ وکړو نو مونږ ته دا پته نه لګي چې لکه دا انسان د دې انسان په زړه کې څه دي، هغه چې تاسو سره کښېني دوه درې سیټنګ وکړي، بالکل دوه پنځه سیټنګ وکړي، هغې نه پس په تاسو ته پته لګي چې دا انسان کوم اړخ ته روان دی، او د ده اراده څه ده، او ده باندې دغه شوي څه بوج په ساه چېدلی دی، مور پلار ورته څه ویلي دي، ښځې ورته څه ویلي دي، او بچو ورته څه ویلي دي، او دی روان کوم اړخ ته دی، بالکل هغه رانګ وی باندې روان. بالکل بالکل قرت الهند در ته وایي چې لکه تاسو کونسلنګ کوئ جینه کوي راشي لکان راشي زیاتره زلمی کول تاسو ډیل کوئ، څومره کونسلنګ کوئ، څومره ډیر څومره لګي دی کې لګ دا رنګ دی کې بس خبره کوم کنه چې یو مسله دا ټیک شو او هغه تا سره دومره کالو ناراضي ستا پرسنالټی کې هغه سیز راغلی دی ٹھیک شو دومره میاش یا دومره کال ور سره شوی دی، نو لکه هغه ډاکټر والا کار خو نشته چې ګولی ولیکو اوخره او د ژوند مسلې چې دی په ګولو ختم شي. ٹھیک شو لکه سایکو تھراپی او کاونسلنګ چې دی کنه هغه یو لانګ پروسس دی، دا مونږ نشو ویلې چې دی باندې به ته یو ځل راځې نو کیسه به خلاصېږي، یا درې ځل به راځې، یا یو میاشت به راځې، یا یو کال به راځې. دا ډیپینډ کوي چې ستا څومره خپل انټرسټ دی چې ته دا مسله ختمول غواړې. چې ته غواړې چې ختم شي نو ته به په وخت راځې سیشن دپاره چې مونږ پیشنټ سره خبره کوو کنه، یو 45 منټ یا پاو کم یو غنټه کنه، نو هغه چې دی هغه کې راځي، هغه په وخت به راځي نو الله بکار کیږي، الله بکار کیږي. ورته لین دی دیوانه بیا خبرې کوو. مونږ سره د کوټ نظمان نور خیل سیب دی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی، څنګه یې تاسو زمان صاحب؟ جی ډیره مننه. مینټل ډیزیزز باندې چې دی تاسو ډیر ښایسته پروګرام کوئ لګیایي جی، او پبلک اویرنس لپاره داسې پروګرامونه باید چې باقاعدګي سره وشي، او دا ستاسو ویژن دی او ستاسو د پروډیوسر صاحب ویژن دی چې تاسو ریلیونټ خلک په ریلیونټ ډے باندې چې دی راغواړئ. ډاکټر حیات صاحب چې دی ډېرې ښایسته خبرې وکړي، او مونږ چې دی په دې باندې خوشحاله یو چې داسې ډاکټران هم زموږ په سوسایټي کې شته. ډاکټر نیاز علي صاحب یو خبره وکړه، لیکن چونکې هغه د موضوع نه یو خواته خبره ده آیډیالیزم یا رول ماډل، جی جی، نو په دې زموږ په سیمه کې خو به نه وي، لیکن په میډیکل په شعبه کې داسې رول ماډلز موجود دي په پاکستان کې چې مونږ په هغوی باندې فخر کولی شو، لکه ډاکټر ادیب رضوی صاحب، لکه ډاکټر حسن عزیز صاحب نیورو فزیشن دی، ډاکټر صاحب ته به پته وي، داسې ډاکټر چې زموږ په کارډیاک سرجن چې دي په زموږ په پېښور کې، ډاکټر رحمان صاحب، ډاکټر سمد صاحب،
نو دا رول ماډل دی د ټپ په دنیا کې د میډیسن په دنیا کې دا رول ماډل دی او ته یو داسې قابل فخر خدمات کوي لګیا دی چې موږ له او سوسایټي له هغه سره تعاون کول پکار دی. ډاکټر حیات صاحب تاسو په ایڈوانس دنیا کې چې وګورئ نو سایکاټریسټ او سایکالوجیسټ دې دواړه په یو چیمبر کې کینی لیکن زمونږه عمدغه سے جنرل فیزیشن اور نیوٹریشنسٹ هغه چې دی هغه په یو چیمبر کې کینی او دا پابندی ده په یورپ کې او په امریکا کې چې دې دواړه په یو چیمبر کې کینی. سرجن چې دی هغه وخت خپل بل چیمبر کې زمونږ په ملک کې سایکاٹریسٹ یا سایکالوجیسٹ دې په یو چیمبر کې ولې نه کینی او ضروری ده ایتکس دا دی چې دې دواړه لکه تاسو اوس دا خبر وکا. بل خبره دا ده هیومن انټریکشن چې دی هغه په سایکالوجی کې چې دی هغه څونه ضروری دی. دا وخت مونږ چې په او پی ڈی کې ګورو او په او پی ڈی کې چې کوم سټڈی رپورٹ او ورلد هیلت آرګنائزیشن چې کوم سټڈی رپورٹ مونږ ته راکړی دی د هغه په مطابق ټوله لوی مسله دا ده چې د سوسایټي بیهیویئر چې دی هغه د پیشنټ سره چې دی هغه ٹھیک نه او هیومن انټریکشن چې دی هغه ډیر ضروری دی چې هغه هیومن انټریکشن وشي. بل خبره دا ده فیر فوبیا چې مونږ ورته وایو دا یو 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 ډاکټر چې دی هغه ډیر لوی انټریکشن کوټیشن دی چې هیومن انټریکشن چې دی هغه سوسایټي په اړه ډیر ضروری دی او هغه دا وایي چې فیر از ا ګریټ اوبسټیکل ان د سکسس لایف. نو دا فیر چې دی دا خوف چې دی دا په کم خلکو چې دا فوبیا دا دا وخت پیشنټس کې دې لپاره موږ څه کوو چې خلکو په زندگی کې دا خوف چې دی هغه ولې د کامیابی په لار کې ټون نه لوی اوبسټیکل چې دی هغه فیر دی. بل خبره دا موږ چې ګورو شیروفیزینیا پیشنټس چې دی هغه په ورس په ورس سټڈی رپورٹ دا وایي چې دا شیروفیزینیا کم سټوډنټس پیشنټس دی سوري هغه ورس په ورس زیاتیږي او زموږ ټول سایکاٹریسټ چې دی هغه په دې باندې متفق دي. د دې وجوهات څه دي چې د شیروفیزینیا مریضان چې دي او دا آیا مینیجیبل دي د شیروفیزینیا مریضان چې دي آیا دا مینیجیبل دي په دې کې ریکوري چې دا هغه 100% کا کونسلنګ وشي او هغه ته صحیح ټریټمنټ ملاو شي نو دا د شیروفیزینیا مریضان ولې چې د خودکشي روح جان چې دي رستو کال چې تاسو وګورئ دا تیر کال چې شوه دي په هغه کې سټڈی رپورٹ دا وایي چې پاکستان کې د سوسایډل یعنی د خودکشي روح جان چې دي هغه ډیر زیات شوه دي او د دې رپورٹ هم باقاعده راغلو میډیکل رپورٹ هم د میډیکل جرنلز کې د دې رپورٹ هم راغلي دي. زه دا وایم چې د دې د خودکشي اسباب سودي آیا سوشل ان ایونتس یا سوشل انجسټس زموږ په ملک کې سره آیا زموږ سوسایټي کې سوشل انجسټس زیات شوه دي سوشل ایونت زیات دي نه همواریاں زیات دي سوشل انجسټس چې دي هغه لپاره موږ سره کو ډیر مننه زمان مولا خیل سے زبزم وړي شانتي د میلا او چې څنګه راش من بیا په دیوان موږ خبرې تاسو سره کوو جی. اګوی چې دا خبر وکړه چې په امریکا کې چې کوم دی نو سایکالوجیست او سایکاټریسټ په یو چیمبر کې نه یو چیمبر کې نه دومره ډیفرنس بهر کوته پته لګیږي چې سایکالوجیست او کې سایکاټریسټ وو. بالکل دا غینه علاوه زما یو کزن دی هغه ام بی بی اس کله چاینا نه امریکا خوري را لري زموږ د چاینا एग्जाम چاینا تلل موږ امریکا تر سره سره سمره وخت بل دی وخت بل دی. بالکل نو هغه په چاینا کې ام بی بی اس کو زمون خ فرندم دی لکه چاینا ملک هغه وی وی ال د کوشش خلک داګه چې سایکاٹریس لنی دي سایکالوجیست لزی رومبه دا وی دا اپشن مرد دا ول لکه خلک خو وی ال سو په میډیسن دونه بیلیو نه کوي وی وی چې میډیسن خو بس صرف یو ارزی ټریټمنټ دی یو ټیم دی کو به دا مسله وی لکه دیشن د سکیزوفرینیا مثال ورکو کنه
چیرې هغه چې کوم دی نو دغه دا څنګه بیماري ده او د دې پریویلنس ریټ څه دی. شیزوفرینک سره سی بی ټي کګنیټیو بیهیورل تھراپی د دې چې کوم کګنیټیو ډیسټورشنز دي په هغه باندې موږ کار وکړو نو دا 100% اکورټ دی. خو په لومړي سټیج کې به هغه ته میډیسن ضرورت دی. زمونږ دلته نفسیات دا دي زه خپله لکه د چا زه دغه نه کوم خلافت نه کوم خو ما اورېدلي دي زه په خپله سټوډنټ پاتې شوی یم هره خبره مې پک کړې ده. بالکل صحیح. موږ یو کانفرنس له یو انټرنیشنل سایکالوجسټ راوغوښتو وہ پاکستانی هغه پاکستانی دغه پکې او ټچ پکې کو دا فارن کس نو هغه به دا خبره نه کوله. هو اردو سپیکر د لاو پنجابي او د لاور هغه دا خبره کوي دا سایکایټریسټ چې کوم وی نو د سایکوتھراپی په طریقه نه پويږي او غړ غړ بلدان سره ماهر نفسیات لیکي. نو ما ورته هین ریس کو ما ورته وی مر سر دا خبره خو دا ډیره خو کړله خو که د دې خبره په ځای باندې تداوی وکنه چې هغه ماهر نفسیات دی هغه له موږ سره دا مدد کول پکاري چې موږ سایکوتھراپی هغه ته وخایو او دا هغه سره یو ځای کینو په چمبر کې. نو دا زمونږ چې کوم دا بڑا کسان ناست دي مشران هغوی اصل کې دا شی نه غواړي. اوس که زه سبا لیډر جوړ شوم د پاکستان سایکولوجیکل سیچویشن نو انشاءالله چې زما به دا اپروچ وي. زه په خپله چې دا پر دې پېښور ته راغلی یم ما چې کوم دی پرون نبل پرون د سی ایم سره میټینګ وکړو د هغه سره د هغې صرف مین وجه دا وه د خپل کزن مظفر سید سره چېرې لکه زه په دې پښتونخوا کې داسې یو نفسیاتي انسټیټیوټ جوړول غواړم چې هغه رول ماډل وي. هغوی چې څنګه خبره ده ادیب رضوي صاحب وکړله ادیب رضوي صاحب په کراچۍ کې رول ماډل دی اغله چې هغه چې پیشنټ وګوري هغه ته پته ولګي. بل په ادیب رضوي صاحب کې ما یو یو شی نوټ کړی دی لکه اوس فار اگزامپل زه ډایګنوز ورکم او هغه ډایګنوز زما یو سینیئر له لاړې انټرم لکه انسان که خپله جیلی سی وي هغه ورته سوی یار مړه دا خو دونه هغه ډاکټر نه دی لکه دا زمونږ دا ډېر کامن دا خبره زه نوټ کوم. ادیب رضوي صاحب ما په خپله ورسره دوه درې پیر انټرکشن شوی د هغوی سره ما یو کورس هم کوم. ادیب رضوي صاحب چې کوم دی زما په مخ کې دومره په طریقه باندې ډیلنګ کوي که نه دومره په طریقه چې سړی چېرته سه زه اصل ناست یم الان کې د ادیب رضوي چې کومه هسټري ده هغه په کوم طریقه باندې دغه انسټیټیوټ ته رسېدلی دی دومره غټ لکه ایس آی یو ټي سند انسټیټیوټ آف یورولوجي اینډ ترانسپلانټ داسې وړوکې باندې کارګنه ده او د هغې مختلف برانچز کولاوي دي. اوس ستا په اسلام آباد کې کولاوي ستا په لاهور کې کولاوي پېښور ته هغوی کوشش کوي د پېښور دومره مریضان هلته راځي ادیب رضوي صاحب ټول پکې ورته دا پښتانه نوکران دي صرف دې دپاره چې اردو سپي پښتون به راشي نو چې هغه ورته ټرانسلیټ کوي پښتو لکه هغه دې پورې کار کوي. زمونږ په دونه غټ غټ یونیورسټیانو یو ټرانسلیټر پکې نه ابل دنه خبره زکم زما یو کلاس په مرګره مې دل دلته دی آی پی ایس ایس کیم ماسر انسټیټیوټ اف سایکولوژیکل سټډیز اینڈ ساينسز چې کوم زمونږ انسټیټیوټ دی هغه ما دبل دی یو ما په ایچ ایم سی کې دا کړو سایکالوجیست پاره پلاګ هغه کس په خپل ایم فیل په کلینیکل سایکالوجی کې کړی دی. هغه وی ما فلای کړی و سلور پوسټونو په هغه کې یو ما انټرویو ورکړل ټیسټ مې ورکول لکه چې اوس یو ټیسټ کلیئر شو انټرویو ته تارو اټس مین چې لکه دا کس کیپیبل دی دلته دا جواب ورکوي. هغه وی یو ما پسې کار لرنه دی ما ته بیگا یو کس ټلیفون کو چې راځه پاره کې وشو ما پاره پوسټونو مې لکه زمونږ دغه لیول دی. بالکل نو الته چې کوم سیستم چلیږي دلته کوم سیستم پای کې ډېر غټ ډیفرنس دی. ډیفرنس دی بالکل. او بل ورځ چې یو ځکه ناس نه ناس نه یو کرنل یو کس یو ماشوم ته وای وای لکه مطلب دا چې کراچۍ زمونږ نه 15 لس کاله مخ کې ده هغه ته دا اتوماتیک دی ګاډي خبر او کوم په ګپ کې ورته وي هغه ته زما پلار چې کوم دی دا اتوماتیک ګاډو دا شیشه جوړای لکه دا شیشه کې به فرق وي نو هغه ورته وی چې ها دا کراچۍ خوره کې زمونږ نړیره مخ کې ستا پلار اتوماتیک شیشه دا جوړی کنه. نو ما خو به نه خبره ده خو کراچۍ ولا خلک یو سپیسیفای یو شیز باندې روان دي هغه نه داسې ځي نه داسې ځي. ادیب رضوي صاحب دا میشن چې زه به ټرانسپلانټ انسټیټیوټ جوړوم هغه جوړ کو د ډاکټر فروز جډ احمد زمونږ چې کوم ډایرکټر ده هغه دا میشن چې زه به انسټیټیوټ جوړوم هغه انسټیټیوټ اف کلینیکل سایکالوجي جوړ کو دا میډم یې پیژني دا وی نن سبا سره لکه دغه دی په دغه کې آی بی ایس چې کوم دی عبدالقدیر خان انسټیټیوټ اف بیهیورل ساينسز په کراچۍ کې یو ډیر زبردست کس وکړ ډاکټر هارون چې سایکایټرست دی د کراچۍ یو ډیر زبردست ترين سایکایټرست دی هغه چې کوم دی نو ولنټیر لی نن سبا کار کوي ولنټیر لی کار کوي دا غیر علاوه چې کوم دی نو زمونږ هغه خان سي چترال ولاړې ولاړې په چترال کې دغه په کراچۍ کې ورته دغه کوي یو غر نه بل غر باندې چې کوم دی اسپیټال کې کولا کوي لکه دا خبره د نیګټیویټی ته ښه کار دی پاکستان دی موږ کول په کار دی خو الاول خو تخپل علاقه فسیلیټیټ کړه چترال والا په کراچۍ کې سیوا خلک په پېښور کې زیات دی اس کمپیر ټو کراچۍ خو دا ار یو کس خپل یو سوچ وي او وی خوري خې خبره وکړي زه بده ما نه غنه کوم دا ساته بل بل هغه خبره د سوسايټي وکړه زمونږه مطلب کې چې او پی ډي تکل مونږ لاړ شو نغې سر لکه ټریټمنټ خنه کیږي نغې د بجنم خلک ډیر زیات غې د بجنم خلک ډیسټرب کیږي مونږه خجي تاسو خبر یاد ساتي جی د دې باندې خبرې کوم سره کال دی. هلو السلام علیکم جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. زه سلام خبرې کوم پېښور نه سو خبرې کوي
صدام حسین خبرې کوم د پېښور جی سردار صاحب نو زه خو تاسو نه دا ویل غواړم چې زما د کور ډېر ښکلې په پرده کې ناسته کتلې دا تور داسې کېږي نو الله به ډېر ستاسو آواز لږ کټ کېږي جی جی زما پروډوسر باوري غو بیا موږ ته وایي ښه جی نو هغوی دا خبره هم وکړه چې لکه موږ ته مطلب کې ډېر زیاتې لکه په دې سیزون کې ډېر زیاتې موږ سره داسې مسالې دي چې لکه موږ هاسپټل ته لاړشو او پی ډي کې نو خلک موږ سره د خلکو رویه موږ سره سمانه ده موږ خلک رسی نه خپل ځای ته دام ډېر زیاته مسله ده موږ ته بل هغه د خودکشۍ خبره هم هغوی وکړه تقریبا موږ انشاءالله خبره کوو زه تاسو ته د او پی ډي خبره کوم چې او پی ڈی باندې زمونږ هر کس دا کمپلین کوي چې او پی ڈی کې مونږ ته صحیح ټریټمنټ نه ملاوي ټریټمنټ نه ډاکټر نه صحیح ملاویږي کې دا او پی ڈی چې کوم نه لاندې سټاف دی د ریډر چې کوم دی یا پیج نمبر والا چې کوم دی دا کسان د دوی ډیلینګ صحیح نه وي دا خلک کم خلک وي د دوی یونینز وي دوی چې کوم دی پولیټیکل خلکو راوستي وي دا غلطه ناس وي لکه نن سبا که دغه خلک ته په میرټ راولي نو ستا بالکل هیلت سیستم به زبردست وي لکه آغا خان کې باقاعده خب بیا زه دې باندې نه ځم دغه کس ته واغستو دغه کس له تاسو ټریننګ ورکړی دی که نه به دته تاسو دا وي چې به دا کاغذ والو دا بالپین والو دا او پی ډي نمبر لیکه لس روپۍ پرچه ورکوه دا خو ښه حل نه دی که نه بالکل زمونږ چې کوم آغاهان دی یا زمونږ چې کوم ضیاءالدین میډیکل زما لکه دې سره ډېر ایکسپیرینس پیدا چې ما په آغاهان کې هم کار کړی ما په ضیاءالدین کې لګیا یم کار کوم هلته به چې کوم دی نو شپږ میاشتې به صرف د دې او پی ډي د اټینډنټ نه وي دله ټریننګ ورکوي یو کال ټریننګ چې کوم دی که نه دا فایل چې جوړی که نه دله ورکوي البته دونه په خسته انداز باندې خبره کوي کنه ته چیرې زر روپۍ مولا نور ام پیس ورکړې فیس خو غوي ډیر علی او چې زر مولا نور ام ورکړې هغه هم د چوکز یا منټل ځان ته چې زبده یو لک نه پکم نه راوځم زیاودین ته چې راځي هغه هم داسې کې زبده یو لک نه پکم س چې ال د ار یو کس خط چې کم دې ته زیاته ته بده کانی د دې شتون سم سره زمون خدل ته د الاریت سال له خزه بر د سټراکچر یو کو مون پکې شیزونه وردن نه کو چې ورګه د پکې میډیکل کالج جوړ شو د پکې نرسنګ انسټیټیوټ جوړ شو د پکې پیرامیډیک انسټیټیوټ یار تاسو دومره غټ پېښور دی په دې پېښور به تاسو کې تبکه مختلف ټاونونه جوړې ریګیلل مکه دې ټاون جوړ کو حیات آباد دې پسې جوړ کو یونیورسيټي ټاون دې پسې جوړ کو دغه جوړ کا خو دغه ټاونونو کې ته فیسیلیټي ورکا ستا چې کوم نه دا دوه نه لټ یونیورسيټي ټاون دې یو خیبر میډیکل هسپتال دې ورته اوس خلک کنفیوز پدې چې دا د یونیورسيټي والا دې او کو دا دې ټاون والا دې دا کنفیوژن چې ختم شي نو موږ به د نور اوس دې سر یو بل خبر و چې دا سوسایډ والا ریشو باندې خبر وکړه کنه چې سوسایډ ریشو چې کوم نه دا سیوا کیږي ورسته ورځ سوسایډ ریشو به چې کوم نه په دې وجه باندې سیوا کیږي چې زمونږ مین شی چې کوم دی کنه ایڈجسٹمنٹ په سوسایټی کې نکېږي دغه زه دې زنه لاړم ما کې برداشت نشته دي او په نه خبره هغه پښتونولي زالتم کومه په کراچۍ کې اوس فار ایگزامپل زما کلچر خو ماته دا ښیي چې الګ جنې چې کوم دی کنه یوځای کې نشي ګرځېدلی ټیک ده اوس کراچۍ شوله یا لاهور شو نو هغه خلک لکه اوپن مایندز دې ته نه ما او هغه خلکو ته بکې دي چې د علم دومره نه وي چې د ګنا ده د کې دغه ده نه هغه په وجه باندې چې کوم دی هغه خلک یو زیر روان زه په هغه پسې کمنټس کوم زه هلته هغه سوسایټي کې زه ایڈجسٹمنټ نشم اغوستی له خپل ځان لکه دا زه د دې الليټریټ خلک لکه تاسو کو ویم نه نو تعلیم یافته خلک ډېره کمه سوسایټي ته تعلیم یافته خلک ډېر کم سوسایټي ته ځکه چې هغه ته ریئلټي کنټیکټس وي هغه زموږ سوسایټي چې کوم دا ډېر غټ لوزر کس وي چې هغه سوسایټ کمیټ کوي یعنی دا چې انتهایی هغه انسان ټالرنس لیول زیرو ته راشي لکه مونږ وایي لو ټالرنس فرسټریشن چې کوم دی کنه چې هغه د چا ډېر زیات کم وي کنه نو مونږ وایي یاره بس د چې کنه بس په سوسایډ باندې ځي بیا زموږ سایکولوژیکل ټیسټینګ وي ډاکټر صاحب خبرې به نور هم کو او تاسو لا خبرې به پدی باندې موږ نور کی خو مونږ به زوړې شاندې د میله ګران کوتون کوم غواړی شاندې د ماخلو د ماخ غسل هم ډېر زیات ضروری دی تاسو به چې تنه ځي زموږ خبرې تر ډېر زیات خولي روان دي بیا راځو جی ګران کتونکو د خبر سهار کې زلی بیا موږ تاسو ته هر کله وایو خبرې درې زموږ ډېر زیات خپل روان دي زموږ سم روي زر جناستي پروګرام ګوري او د پروګرام د کتو مقصد دا دی چې لکه تاسو صرف پروګرام وګورئ
چې تاسو پروګرام وکړه او تاسو پروګرام هیر کړ. مقصد زموږ دا دی چې لکه تاسو د خیبر د شیشې ته چې کم هم پروګرام موږ راوړو یا موږ کم مېلمانه هم راولو، د هغې مقصد دای چې تاسو د هغې نه څه زده کړه وکړئ او چې دا دومره ګټورې خبرې کېږي لګیا دي. زموږ ټلیفون راځي، هغې ټلیفون باندې هم ډېر ښکلې زمان الله خیل صاحب چې څنګه خبرې وکړې، زموږ نورو مو چې کومې خبرې وکړې، دا خبرې یاد ساتل پکار دي. دغه خبرې هم چې موږ دغه کوم دام کونسلنګ کې راځي کنه، دغه کونسلنګ خو زموږ کېږي لګیا دي. کورتلین لکه ډېر زیات خاموش کورتلین راضی خلک تاسو سره، مطلب مریضان هم ډېر زیات راضي، داسې لکه ښځې راغلي دي ډېرې زیاتې لکه چې هغه ډېر زیات پیک ته ورسي، نو بیا هغوی له هم تاسو کونسلنګ کوئ؟ لکه ډېر زیات چې کوم پیک کې وي کنه، خلک وایي چې بالکل اوس دا پاگلخانې ته بوتلل غواړي، یا په کور کې داسې چې لکه خلک ورته زنځیر منځیر واچوي وی تړي، یا یو تن ورته بالکل سوګیداری کوي، هغه خلک هم کونسلنګ باندې ټیک کېدای شي؟ او بالکل ولې نشي ټیک کېدی. خو د دې اولنی سټپ دا دی چې دا سایکیټریس نه میډیسن والی چې سټیبلایز شي، بیا هغې نه پس موږ مینجمنټ پلان ورته ښایو فیملی ته، موږ وایو چې دغه دغه رنګې دا سټپ واخلئ، دې سره به دا شی کم شي. چې کم شي هغه ښځه تنګوي که نه، لکه چې دې شی باندې غوسه کېږي، نو موږ هغې ته وایو چې دا شی ختم کوي لږ ماحول نه، که داسې انوایرمنټ کې موږ چینج ورکړو چې بیا هغه لږ سټیبلایز شي. او چې میډیسن پرې دي، نو بیا ظاهر دی دې کې موږ سره دوه قسمه بیماریانې وي که نه، یو نیوروسس وي یو سایکوسس وي. نیوروسس چې دی هغې کې لږ دغه رنګې وړې وړې مسلې راځي که نه، هغه هغې کې څه بیماریانې دغه رنګې وي چې بغیر د میډیسن نه کېږي، ټیک شو. خو سایکوسس څنګه چې هغه یو کالر وویلې چې شیزوفرینیا، ټیک شو، نو هغه پیشنټ راغه فیمیل، ٹھیک شو، نو هغې ته په کار دی چې هغې له ګولې ورکا سټیبلایز شي، بیا موږ له یې روړه. دغه رنګې یو ایکسپیرینس به زه تاسو سره شیر کوم زموږ او پی ډی کې، چې یو ښځه راغلې وه ډېر زیات څنګه چې تاسو ویل که نه، خاوند یو لاس نه یې نیولې او دغه رنګې انسټیبل وه، ٹھیک شو. پہلا خاوند سره مې خبره وکړه او هغې مخامخ کنه، ٹھیک شو، هغه دغه دغه رنګې، هغه وې ارس ټیک دی لکه کور کې هېڅ مسله نشته. ما ویل دا خو بیخي کېدی نه شي چې کور کې مسله نه وي او دا بیماره شوې وي، ټیک شو. ښه، هغې ما هغې ته وویل ته اوس بهر شه که نه، بیا هغې ښځې سره مې خبرې وکړې، هغې ویل چې دا ماله ګولې نه روړي. نو کور کې هم دغه رنګې خبرې کېږي چې چا د وجه نه مسله دومره وي او چې ته هغې کیر نه کې، ٹھیک شو، هغې له کوالټي ټایم نه ورکې، نو هغه مسله به دومره جوړ شي او بیا آخر خو دا به دی چې زنجیرونه کې به وي، بیا هغې ته راشي، بیا خبره هغې ته راځي چې لکه تاسو به لکه دا مست چې تاسو به اول چې لکه دا دغه کې سچویشن کې لږ خرابتیا نه مست چې مطلب موږ سایکیاټرست ته اول لاړ شو. نه، مست نه دی، مست ان شوډ نه دی، بیکاز ما تاسو ته وویل که نه چې یو سایکوسس وي یو نیوروسس وي. نیوروسس مینجمنټ پلان چې دی که نه، هغې کې موسټلی میډیکیشن انوالو نه وي، د سایکیاټرست هغې کې دومره زیات حاجت نه وي، مطلب کم سم ټایم راځي کنه. لکه سپوز تو خپل ځان به تاسو ته یاد کوم، بل بنده خو زنه شم مثال در کوله، خپل ځان به تاسو کوله سم ټایم مال ډیر زیات غوسه راشي، لکه مال دومره ډیر زیات ز پیک ته ورسم، خو هغه غوسه ز په سس باندې باسم، مطلب کې ز ماشوم او هم خپل ماشوم دې بسغه ته لګیا شمه، او یا کاغه ته نشم لګیا کې دې نو ز بیا د مطلب زما هسبند کور کې خوینه کووینو یا اودی یا بهاری، نو بس هغوی ته مطلب کې سبد رد ویمه یو دوه درې څلور پنځه، خو که هیڅوم نه نو مطلب زه خپل لکه زما پلار د خدای بخښي مور زه هم خدای پاکه مطلب چې دا زه پیدا شوم زه دلته ولې ورکړم زه دلته ولې یاده شوم. ښه، دا سم ټایم وي، لکه دا سم ټایم وي، د نیمې ګنټې 25 منټ 20 منټ د دې دومره وخت وي، او هغې نه پس چې کوم دی زه بیا کینم لږ ساعت اوبه هم بوس کړم زه بیا ټیک شوم، نو لکه دا هم داسې هم دا هم لکه پرابلم دی. دا لکه پرابلم نه دی، لکه زما مطلب دا چې دې ته د کونسلنګ ضرورت دی. بالکل شته، ګوره غوسه یو نورمال ایموشن دی، خو هغه اب نورمال الګ کیږي چې ته هغه ایکسپریشن ان اپروپریټ وکې. ان اپروپریټ اوس دغه رنګې چې څنګه چې تاسو ویل کنه چې زه ماشومان وهم، نو ماشومان خو پرسنالټي هغه سټیج کې جوړیږي، هغه مې اګریشن تاسو نه زده کوي کنه، بالکل، ټیک شو. نو موږ چې دی هغې ته مریض ته دا وایو چې دا اګریشن دی، خو د دې دا به ته څنګه به وباسې، هغې مینجمنټ پلان موږ ورته وایو. دا خو موږ نشي ویلی کنه چې ستا به غوسه بیخي ختمه شي، موږ د هغې لیول سیویریټي کمو تھرو ډفرنٹ ٹیکنیکس،
لکه چې استاد ته غوسه راشي نو زه به تاسو ته لکه دغه رنگي ویم کنه چې غوسه دې راشي لکه خاوند باندې غوسه نو هغه ته په کلار وایا چې دغه دغه رنگي دې خبره د زه دې باندې غوسه يم دې ته مونږ اسرټیونس ټریننګ وایو ټیک شو نو دې کې مونږ هغه ته په کلار چته ویل کی چې دغه رنگي کې لیکي کنه نو بیا چې مونږ دې هغه کې لګه ډیفرنٹ ټیکنیکس وی کنه چې مونږ هغه ته ویو ته هغه کمرې نه روتي شي ټیک شو روز هغه کمرې نه نو جنگ بنه کیږي ٹھیک شو بیا چې اوس ستا خزړه وای کنه چې تا سبق ویلې دی نو دا غرنګې تو کچې ستا خزړه کې کم کم خبره راشي په پیپرو لیکا نو ستا هغه خو به وشي کنه کتار څه شانته به وشي نو لکه دې سره مینج دې غرنګې مختلف ټیکنیکس وی کنه نو هغه باندې مونږ مینجمنت پلان خایو او بیا فیکٹرز باندې ګورو کنه چې کم فیکٹر دې چې چا سره هغه زیات مسله ده لکه چې خاوند سره زیات جنگ جګړه کیږي نو ګورو چې په کومه خبره جنگ جګړه کیږي بالکل نه مطلب هغه داسې وړي وړي خبرې کنه کله زو خبرو وړو خبره خبره کوم چې لکه دا داسې ډېر زیاته وړه خبره لکه بهر روانه ما سپوس بهر روانه ما لګیاي مزم او یو بنده هغه ما ته بار بار دا خبره کوي مطلب کی چې دا خو ډرامي والا ده دا خو د ټي وي والا ده دا خو پرده نه کوي د دې خو مخ نه دی پټ نو پاره کې لکه زه اکدم داسې لکه راتاو شم د سیسټم کنه او چې راتاو شم هغه خو داسې غواز غونټی کرا کوي یو ډرامو والا ده وو دا خو دې خو پرده نه کوي وو دا خلک خو خلک نه دي او چې زه ټرن کوم راتاو شم او بس بیا غي سړی تم چې تاسو وي تاسو خبرو وکړه ان بس دا خو بیا هاي پرده کنه دا خو په کلار نه دي جی مون سره سنتي هلو السلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام هلو هلو جی څوک خبرې کوي د کوم ځای نه زه عرفان خبرې کوم هغه دوه تاسو سره عرفان دوی ته وتا سره عرفان خبرې کوي جی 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 هلو جی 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 تاسو څه ویل غواړئ توصیف سره توصیف پلر څه ده غلطه جی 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 تاسو خبرې کوي یا تاسو خبره اوري ها تو توصیف سره ما خبر اوره خبر شروع کی خبر ڈاکٹر صاحب موری خبر چکم دین ڈاکٹر صاحب قرت العین موری او چې دوی خبره یې نو دوی به تاسو لپاره خپل جواب هم درکړي مطلب دا څه خبره نشته تاسو بالکل بیا دوباره ټلیفون کوي سستا سو پزړه کی نو لکه زه قرتلین لکه دا چې لکه دا وړ وړ غوسه چې کوم دا د دې لپاره هم کونسلینګ پکار دی د دین هم بیا بیگ پرابلم جوړې دی شي لکه ما هم څه تاو بالکل دا اوس ګوره وړه مسله د دې لپاره توجه نه ورکي نو دا به خودم را جوړیږي ولې چې یو انسان چې د کنا غ پرېشر کوکر په شانته دي جمع کا جمع کا جمع کا یو زل ببلاس شي نو دا غرنګ چې موږ ته پکار دي چې ما ته اوس پتو لګي زما پرسنالټي کې یا زما ز بیهیویر کې دا شی پرابلمټیک دی دې نه ما لبا مسله جوړیږي نو ولې ته دې خبره باندې غو کې دې چې خلک بتاته وی چې لیونی دي خلک دې وی کنه ته لاړ شه خپل سایکوتراپی دا پاړه لاړ شه کونسلینګ دا پاړه لاړ شه چې اوس کومه مسله دا غې کې د ګولو حاجت نشته نو ولې په ګولو پیسې خرابې بالکل مطلب شروعات چې کم دي نه غد میډیسن دا پاړه نه دي بالکل هغه صرف د کونسلینګ دا پاړه دین پکار دي چې لکه مونږ دې دا خبره مطلب زړه تک وزکو چې لکه یو خو مونږ په دې خبره باندې ډیر زیات ډاکټر صاحب نو دا مسله ډیر زیات په دې باندې ډیر زیات خپکیږي چې لکه کوزه سپوز ٹو دی غصے د پارا یا داسې بل څه خبرې د پارا لکه سایکیاټرست یا سایکالوجیست څخه لاړم نو زه دا خبره کوم چې لکه زما خپل خپلوان وروڼه خویندې لکه څنګه چې قرت العین خبره وکړه زما چې موږ به دا وایي چې شازما خو لیونۍ شوه لکه چې خو د لیونو ډاکټر له لاړه لکه عموماً په ساده ژبه کې زموږ خلک وایي کوم د لیونو ډاکټر دی نو د دې خبرې نه هم خلک یریږي بالکل او د دې دا خبره خلک نه راولي مخامخ نه راولي د دې لپاره مې سوایي تاسو ګوره زمون سوسائٹی کې د سایکالوجیست لږ څوک لاړ شي یا سایکایټریست لا کنه هغه زمون ته په دې ایتکس کې خبر کوي کنفیډینشیالټی موږ داسې نشو ویل چې مال چې کوم شازما چې کوم نن راغلی دا لکه داسې دا اگزامپل نشم ورکول چې ارن کې ما ډیر زیات کلاینټس وکړل په زیو دین یو زبل دی خو زه د یو ملته تاسو ایکسپیرینس به شیر کوم نو مده چان عالم زه به نه خم چې پلان کی زه دی ارن کې ما ډیر زنه راغلی ډیر سړی راغلی موږ خلک چې کوم نه لیبلایز کو کس مړه دا خو پاگل دی لکه فار ایگزامپل تا چا دا خبر کو چیرې د غوسی د پر ایموشنل یو
سپورٹ تا تا پکار دی ترالی تالی دیر جاتا غصہ درزی او تا چکم دنو یو سائیکالوجست کنسرن کنسرن سائیکالوجست تالی پا دیکی سر کولی شیستا اصلاحو کی تا پوجہ کی چکی دا غصہ تا کی دی تا تا کاسٹ ان بینیفیٹ سی دی دا زمانگ یو تکنیک تی کاسٹ بینیفیٹ انالیسیس آیا دا غصہ چی تا کی دی پایدہ سا دی نقصان چکی دا غصہ تا نکی دوستا دا بچو چکم اگا ایموشن دی ابا کمی ستا بچی با سبا چک نری اگر که با غصه بیا نوی دونه که فیمیل وی اگر با خپل زن دپین کولی نشی نو غصه یو ایموشن ده دا غصه چه کلم مالا او تالا نقصان را کهی دا بل کست طرف نه یا منگ خپل زن دپا دی غصه بای نقصان ور کهو نو بیا دا دا غده که مسئله ده نو پا دا غواه که یو کس سایکیاتریست یا سایکالوجست کنسرن که لار شی نو منگ دا اگر وقت که دا خبر ندی که ول پا کار زمان سوسائیتی که اویرنس نشته ده ایموشنل پرابلم ار چا سره دی پیغمبر اسلام له بچی کړه صحابه را ل ابو مایوش شو یو قانون هغه ل بار ل هلکه پیغمبر اسلام به اوی ل گایډ لاین ورکو چې تاسو په دې باندې لاړ شئ داسې وکړئ خو چې کم مایوش شو نو دا غي پوهه که تاسو وګورئ نو زمو چې کم جنگ اوهدو جنگ اوهد چې کېدو نو پیغمبر اسلام هغه شپه واته کسان چې کم دي صحابه کرام هغه په یو سایډ باندې کېنه چې دا طرف چې کم په دې باندې با غیر مسلم چې کم باندې اټیک کوي هغه اعلان نه جنگ وګټي د برنه چې کم دین د پیغمبر اسلام دان مبارک چې په کې شي شو هغه بیا چې کم دین هغه په غبر باندې را شو ال د فایټ شروع کی صرف دا دا اوس کو زه هغه وخت د هغه وخت سو کوي هغه خبره کړو چې دا دوی غلطي وکړه دا الان اخو د الله پاک یو سیستم کې شي او هغه غرنګو کنه نو صرف دا خبره زه کوم کنه چې کاونسلنګ ګایډنس دا ارزه ده په کار دی بالکل زه په یونیورسيټي کې ناستم مال سټوډنټ را لې کاونسلنګ وایي پاگل دی لیونی سو کم پاگل نه سو کم لیونی نه دا لیونی پاگل دا خو زما استاد پاس دی نن سبا خو چې کم دی هغه صحیح چې ځان ته وایي کنه وایي کم کس چې ځان ته صحیح وایي نو مسله په هغه کې مسله په هغه کې ده پوه شو لکه کله چې موږ له دغه راشي مریضو نو هغه څه وایي یاره ډاکټر صاحب زه خو ډېر ټیک ټاک یم دا زما د مور او پلار او د خاندان څنګه لیونی شوی دی دا پاگلان دي ټول موږ ورته زه بچې تاکې چل دی تر هغه ته ځان ته صحیح وینه چې کله موږ له راشي او موږ یې کینو بیا د هغه موږ اصلاح وکړو نو بیا هغه په خپله دا فیل کوي چې او یاره واقعي لږ مخکې ماکې چلو اوس سیټ شومه په مزه مزه چې کم دی نو په لیول باندې روان شومه نو سټیګماټایزیشن یا لیبلایزیشن دا بالکل نشته دی دا نه ماته رایټ شته چې زه څوک سټیګماټایز کړم زه به هم چې کوم دا خبره کوم فار اگزامپل دا یو پروفیشنل ده نو زه به دې ته یم چې کس ځکه چې علاج دا کوي که نه او زه د دې ځای نه ځمه نو زه به دې ته دا ویم چې یاره د دې کس دا مسله ده دا په دې طریقه باندې ته هینډل کړه هغې کې لاندې ما ریکمنډیشن ورکړي چې هغه به په دې طریقه باندې نو دا اسې یو میتس جوړ شوي دي چې یاره لیونی دی د پاګلانو ډاکټر خوا ده چې هرنګ د پاګل ډاکټر خو د پاګلانو چې کوم ډاکټران وي سایکایټرس ځکه زه د پښتو ژبه زه کوې ما رنګ دا ډېر خراب غوندې الفاظ بالکل الفاظ داسې دي خو لکه زموږ ساده ژبه کې ورته داسې دي که نه خو هغه ډاکټر هم ځان له فرینډز وي که نه لکه زه چې کله یونیورسټۍ ته په ډومبي سر لاړم نو ما د خپل یو پروفیسر نه تپوس کړو ډاکټر جانزیب نه ما ورته وویم سر دا خلک وایي چې یاره دغه دی دا سایکولوجیست چې کوم وي د اخره کې لیونی شي نو هغه ما ته یو خبره وکړله د هغه یو زبردست سټایل کې به هغه خبره کړه زه خو د هغه پیروډي نه شم کولی خو کله کله ما کوي نو هغه ما ته یو خبره وکړه وایي اصل کې د سایکالوجیست ټیک شوی اصل کې د سایکالوجیست په سوسایټۍ کې ټیک شوی د دې په وجه باندې خلک لیونی وایي لکه اوس فار اگزامپل زه چې کوم دی ما ته اوس پته ولګه چې زه دې وکړه د شازما سره خبره کوم ماله په کوم انداز خبره دا دې سه زما رشته څومره دی زما تعلق څومره دی په کوم انداز به زه خبره کوم او کنه زه اوس دې وکړه دا ویم زه د سایکالوجیست په لیول باندې یا یو پروفیشنل لیول یا د یو ایجوکیټډ پرسن په لیول باندې خو کله ته یو عام کس کینې مطلب عام نه زما لکه چې هغه ایجوکیشن نه وي او هغه دلته ورته په چیر باندې کینې کې دې شي هغه نور څه شروع کړي دغه به دا موضوع نه وي او په بل موضوع وي نو سایکالوجیست چې کوم وي یا سایکیاتریست چې کوم وي کنه د ته دا پته ولګي چې دا زه دا کار کوم د دې ماته لکه اوس فار اگزامپل زه یو کس ته دروغ وایم نن سبا زموږ سوسایټي کې ډېر زیات عام دي زه دروغ وایم یو کس ته د دې دروغ چې زه د دې ماته پیدا سي دا اوس یو سایکالوجیست دی ریئلټي دا غشه وي دی لکه هغه ته پته ولګي دا چې د دې شی ماته پیدا سم نه دی هغه به دروغ چرېم نه وای لکه اوس فار اگزامپل موږ له مریض راشي نو موږ مریض ته چرېم نه وایو چې تاکي اس مثلا شته موږ مریض ته باقاعده وایو چې ګوره دا د مسلې کېدی شي دا تا چې ماته څه ووي خو د دې مسلو وجه به څه وي هغه وجه موږ د هغه نه راوباسو په هره طریقه چې ته نه وې نو ستا فایننس ته ضایع کوي دلته چې زما خوا ته راځي هغه په خپله باندې بیا موږ هغه ته دا وایو چې موږ دا لیبلایزیشن به تا نه کوه فار اگزامپل هغه ماته چې ډاکټر صاحب زما کور والا ته ټلیفون مه کوه که تا ویده وي نو هغوی ماته بیا لیونی وایي لکه موږ باقاعده چې کله کاونسلنګ کوو نو موږ پای کې فیملی انوالو کوو خاوند لور زوی پلار مور دا ټول پکې موږ انوالو کوو
من ورته چې ټیک ده دا خبره تر وسه پورې ته پزړه کې ایخو دی وکړه تا به دا خبره بار بار کوله چې چاته مو یا چاته مو یا چاته مو هغه خبره ته دی ته ورسه وای چې ته مال راغې مال راغې وز دا ما پر ریسپانسیبিলিټی چې زه کوم ځکه چې علاج به کوم بالکل زما ټیک کول دی بالکل دی ډاکټر صاحب موږ سره اکسال دوپاره بالکل دی هلو السلام علیکم جی السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی سمینه څنګه یې تاسو ٹھیک ٹھاک تاس خیر من مانو څنګه دي سلامونه کوم ټول ته وعلیکم السلام تیر منه جی ښه سفر روان دي خپل روان دي مونږه ګورو ډېر ښه خبرې کوي ډاکټر صاحب جی جی ورې چې دا دې پکا مونږ دغه باندې خبرې کول غواړي کوي ته نه لکه مطلب غوسه سره یا دا بيماري دي چا څه نه نو دا خو عام خلکو کې کما خو دا چې څوک نشه سيګريټ دا وغيرها استعمالي په دې کې دا زیات اته زه هم چې عام خلک له موږ سره راضي خدای دې خیر وکړي نو عام خلک له هم راضي مال خپل هم راضي خو کانکور پکاري خو چې دا سو سيګريټ استعمال لري نور وغیرہ وغیرہ شيونه کوي وی ته خو د سم خبره او کې عام ته بدل لګي غم به مطلب هغه خو یو پاک دی کنه هغه یو شی مطلب شی شته کنه دغه شاته یو کاټ شته دغه شاته یو مسله شته عام خلکو عام نه سبا کوم ماشومان ماشومانی سم خبره اوسه که دوم نه اوسه کې دغه کې به راشي او خبره نه برداشت کوي نو لکه دا لازمي خو نه دا ټول دی ونی دی ټول دغه دی او مطلب لکه دوی خپل سوچ نه کوي دغه نه کوي سم خبره هم سمې قروانه باندې جنگ کوي تیاری لکه دا نه دی کول پکار اول زو چې خبره کوم نو په سم خبره دا اوله کومه لکه چې غو مو چې دا سوچ کوم یاره دا خبره کومه دا غلط او کدا غلط او کدا غلط او نه اي کې بیا یو باندې من نسي سمې ولکه سوچ کول پکار دی لکه مطلب دا څه نه دی کول ډاکټر صاحب خپل خبرې کوي ډاکټر هم خبر کې تاسو پروګرام ښه ستاره ډېر انجوای کو ډېر زیات مننه ډېر مې بانی خبرې ته زموږ روان دي سمینوم ډېر زیات خلک خبرې وکړي چې موږ له غوسه راځي او دا فیکټ لکه دا غوسه ډېر زیات عام ماشومان کوم دغه سبا صحیح ده بالکل مشران خیر خپل لغه فیصله چې یای سو فیصله ونه مني یا دغه خبرې ته سو خبره ونه وای نو ظاهر ده مشران له ورزه غوسه ونه سبا بالکل زلمی کول ینګ خلک بالکل او دا د لس کالو او د دولس کالو ماشومان چې کوم دي نو ډېر زیات غوسه راځي دغه یو وجه ده لیکن مت اکثر خلق کوئی ہوئی کراچی کے تم پٹھان ہو تو ہم آتے ہاں میں پٹھان ہوں نبیا مادا پوچھے اچھا سر وہ ہمارے پاس ایک بندوق ہے نا اس کو ذرا چیک کر لیں دور پروفیشنل ہے بولے سارا لیکن منگ خل کو چکما لار نہیں بولے تھا منگ پختن ہو بالکل منگ باپ کور کے چکم نے درجی مخ کی سگریٹ رو بس ہوں وہ بے لگاؤ بالکل وس کا ستا ضرورت ہے واش روم نہ دے تھا پارا جوڑی ورنہ نہ وسا سگریٹ وس کا روزا داغه نه پس نسوار خو زمونږه هغه خبره زمو والد سبب خپل نسوار کوي چې کله وړو کې ما نه زب اکثر داغه دی دغه ته وړو د ما بیرټ ته د ساري چې کله به مونږ لا پاسه د ما با د مشران خو به کم نه نه دغه کوي هغه ګوړه به مو دي شپې خوړه کنه په خوانه زمانہ کې نه زب وړو کې ونه زب ورلم نه ما با اکثر هغه ګوړي په دغه باندې یو یو دغه راغستو خلی ته ومه اچو نه هغه ورځ ما نسوار خلی ته اچو نو هغه نسوار زدون خراب کړو مې صرف دا خبره کوم کنه چې موږ د خپل ماشومان مخ کې نسوار رو باسو دا چل بکاو هغه ماشوم هغه ګوري کنه چې سکوم هغه ماشوم تاسو ویني دا خټه چې کوم وی کنه کوم چې په ګندګۍ نه لاله دا ماشوم د غلطی په ګوتو کې چې دا چل پکایږي هغه څه کوي اثر پلار چې کوم ځان رول ماډل کړی بالکل هغه ماشوم سيګريټ شو چرس نشه نور اړ یو نشه چې دا چې کوم دی کنه دم د نشي او دغه دی خو زینی او دوه چګنې کوس نه سوار سیګریټ چګم نه کنه زمو ملک الاو دي دا ته به کو اني ټایم خو هغه بیا ما ته دومره ایک سیټ کړي دي چې ما ته هغه ماشومان چې کوم هغه مونږ پاغه ما رول ماډل بالکل جی جی مونږ سره د مردان نه سوکتی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو سره حرم ده د مردان نه جی حرم څنګه یې تاسو خې خیو سینیا تاسو خې بالکل ټیک ټاک بالکل ټیک ټاک جی حرم سره ډیر کول روان دي او تاسو ډیر مننه او ډاکټر صاحب ته ډیر زیات سلام سلام علیکم سلام جی څه پوښتنه لرئ څه خبره کول غواړئ دا خبره کوم غواړو چې دا څه دي نن سبا دا کوم مشوم چې دي ته وځي چې خبره وکړي نو ډیر زیات خو څه کی کنه دې مالا مالا ابل له دې پلان راته لګا خبرې وکړي بس ما دا حسین غولې واچولې او وسه ډیر زیات راځي وای د څه ګولې دی واچولې یا خدای پاک نه مینه زاشم داش داس کا داس کار مکو کنه دا خوګر ډاکټر صاحب راغله د موږ په دې باندې سم ډیر زیات خبرې موکړي او دا خو پلار به خبرې کوي کنه خلکو ته دا خو څه خبره نه ده هو کنه نو بس وسره له دې زیات راځي نو دا خو په کار دي چې تاسو کونسلینګ وکړئ لګ کورتولین سره راشي هغه سره خبرو کوي ځکه چې دمره
دومره دومره پیک تاسو ته کنده ډاکټر تاسو ته پوس کوي دوی ګولې مولې سره خورې دي وای چې پلاړه تاسو وکړم ما ګولې خورې کنه پلاړه د غوسه وکړه ها اصل کې دلته خو ځوځ دغه دې خپل منس کې سره انډرستانډینګ مسله به یو بل دروازه پورې پیژندنه نه اوس به کم نه نو زمون خو به په زنانه چې کمې پوښتنه زنانه مون خدای چې دا ټول عمر زمون د اصلان دي دې لمن دغه نه ورکو کنه دا غي په ځای به مختلف سوسایډل تار سایډا زماده جون ضروری نه دي نه ډاکټر څه تاسو ته پوسو کوي لاين باندې دا چې لکه دی ولي یا خو پلان سره مینه ډیره زیاته ده بیا خو پلان سره زما په خیال مینه ډیره زیاته ده حرم کنه زما ډیر ته پوسو کوي دا زما د پلان دی هیله لګي دا مور د پلان خپل کې نه لګي زما د مور د پلان خپل کې نه لګي خو لکه د ترور کله په ما چرایله ونه لکه اوی ماته ډیره وسه کله یو علم نه پای بل دې راکاو شوم نو مال ډیره وسه راتلا خدي دا تاسو نه دا تاسو کوم چې تاسو ابو او امي چې کوم دي کړه هغه د وانه خپل منس کې کنفلیکټ دی په هغه کې تاسو خبره کوي کنه کوي نه اې کیدې چې خبره نه کوم زه خو نه نه نو بیا تاسو والد سپ تاسو ته وایو اوس تاسو والد سپ تاسو ته یک دم اچانک غوسه کوي کنه ته زی بیا دونه غلط کار کې ګولې خوري کنه نو ګولې خو ته اوم خوري نو بیا تاسو ما سره خبره کې یعنی مطلب دا لري چې تاسو یو سیم پرونه کې خبر کوم چې هغه خپل ځان له یو نقصان نقصان خپل ځان له بالکل نو لکه سدا سی وجه چې تاسو والد سره باندې پروا نه کوه ته زما سم ډیر کو سره لا ما ته چې څه کې خبرې کوي ما سم و سره شي نه خورجان زه خدای ته صرف زدا خبر کوم چې د غوسی د ختمولو د پاره کو ته ګولې خورې کنه نو سبا خو بس تاسو په کور کې نور ستارونه خويندې وي ستا سبا وعده کیږي بس تاسو وعده شته ماشومان به اغي به دا شي نه ګوري کنه نو سبا چې دانن تا کوم ده ته کو دا خو به ویم کوي دا خو ته د پاره ماډل موږ د دې نه مخ کې خبر وکړه چې پیرنټس چې کوم دا رول ماډل رول ماډل بالکل صحیح ده نو اوی موږ غشن ته به آی د دې شروع تام کې دا کوم په یوت باندې خبره کو استاد خبرو انداز نه سکتے یو ینګ وند کی جنې اه ما شو نه دی دا او نو په دې باندې خدای نه او چې ویمه سم کې 8 کلاس 8 کلاس دا 8 کلاس ما شو مې ته کنه او استاد دومره چې کوم نه د غسې لیول لیکره بل تخپل مور او پلار چې کوم دی کنه ګور مور او پلار وته ته غوسم کوي هغه ته غوسوږي کنه هغه ته په غلط ماله ابا تعالی څه د پیدې په وجه غوسه کوي لکه ما باندې مخپل مور بلاډې را غوسه کړی دا ځنم چې نه دا کړ ما والم خړې دي موږ مردان والا خلک خړې وال کین ما والم خړې دا نه ځنه مې کړی خو تاسو د مردان یې لګوتې او زه په خوا د مردان ما په خوا د مردان مې څه کراچای خو لکه دا کنه بچوړي چې ته دغه مکوه دا د مور پلار په کارونه کې ګوته موخه یو خبرسته خپل یو ځای دا وي خپل یو ځای کنه او وي په خپل منس کې یو بل ته کنځلې کوي اخذ او خاوندې دا اخذ او خاوند مخ کې اس پرده نه پوه شو کې دې شي سبا وي خواږي او ته پکې بیا نه بیا بالکل صحیح پوه شو نو ته به دا څه کې کنه چې ته هغه خلک مونږه ایزرټ یو نس وایو کنه د پروفیشنل یو خبر ولته وګړه نه ما سره ایزرټ یو نس آی کې دا کنه چې ته به د مور خبره تم هوي ته به د پلار خبره تم بالکل ډیره ماشوم وي ستاسو دی وخت دومره پاور نشته ته یو ډیسیژن والی چې ته پلار ته چې تا غلط وګړه ته مور ته چې تا غلط وګړه بالکل ته به دی وخت بالکل دا وي دوانو ها سره به ها ملاوي دا کدا ماشوم ته ما مخ کې خبره وکړه چې 25 کال پورې ستاسو لا عمر چې کم نه نه زین تقریبا نه بد غدول دی لاس کارو نه غدا خبره د 25 سال دم نه نیم عمر دم لانه دی والو نه چې کم نه ته دونه راکې لکه تل ډیپندنت دی پاوې باندې بل به دا تعلیم بدر باندې پری دی ته به ډول کوي مو زمو پښتانه خو بیا دا سیستم جوړ زر جوړ کی کنه یره بس مکه ودا وې سابق حرم حرم به موږ سره نن وعده کوي نن به موږ سره دا لوس کوي دا کول به کوي چې دله بیا سباله غوسند راځي او غوسه راځي نو دا څه غلط کار باندې کې سیدا او بلې یو خبر د کوم چې کړه د لغوسه دراشي کنه هغه سچويشن پرې دا وکنه کمرې ته لاړه شي आवाज پوه شي او غټه غټه ساګانې والا غټه غټه ساګانې هغه چې او بلې یو زمنګ یو تھراپی ورته وي یو انګريز کړي داګه ته وي لاپټر تھراپی لاپټر تھراپی د خندا والا خندا بکې وا ته ش خندا کا چې غوسه درځي کنه کمرې ته आवाज لاړه شي نو کو بار دی وکړو نو خلک به داخل وي پوه شي ته کمرې ته لاړه شي ور بزاک بس بند کی او به خان سمړډیرا ابه با خپل کردار پس خنځه ما وکړل سره کوي مانن مور او پلار په منس کې ځاخه جوړ کړو ما پلار ته خبر وکړ په هغه خبرو پس با خان دې ته بچوړیا ډیر خپل ژوند تاسو مخې ته پروت دی ماشا الله الله دې کامیاب کا او الله تعالی تاسو له کامیابی نه درکې او مور پلار به هم جګړې کوي مور پلار لګیا کیږي هم زه دومره لوی ما ما بچیم دی او زه چې کله لګ لیټ شم چې ته اسلام آباد ته ما امي بيبي په اسلام آباد کې ان بيبي مال سمي جامې ویندي لیټ لاړه شم زه داسې داسې زه ته ګورم ګورم چې یو ساتي شم زم بیبي بس نو یې انوم بیبي بس په سر په درال جامې وینځلې او په خبرې کوم مونږ ته لګیا کیږي نو څه کوي نو پلار دی نو لګیا کیږي بالکل د مور پلار په خبرو باندې خلک بد نه کړي خبره انده هرم ډیره خولي خبرو کې ډیره مزه ډیره مننه ډیره مهرباني هرم
نرد سب مونږ سره ټایم ډیر زیات شارټ پاتې شه زبا د کورتولین نه هم دا اخلم چې مونږ له کول څه پکار دي د دین د بچ کېدو مونږ څه طریقې کو چې لکه مونږ له غوسه ناراضي مونږ د نفسیاتي بیمارو کې بوخت کیږو دواړه به ما له وخت باندې جواب راکوي تاسو هم راکوي تاسو هم راکوي ښه اولنې خو مونږ دا ګورو که نه چې کور کې مور پلار دوه اتارټي فیګرز وي ټیک شو دوی ته پکار دي چې دوی کې چې په خپل مسلې دي که نه هغه یو کمره کې دیږدي ماشومانو په مخامخ دی دغه رنګ یې نه کوي ټیک شو ولې چې هغه چې غوسه وي جنګ جګړې کوي ماشومان هلته نه زده کوي او د ماشومان لکه تربیت دغه رنګ یې باندې وکړي که نه ولې چې د هر ماشوم هر سټیج باندې یو ضرورت وي ټیک شو هغه ضرورت پوره کړي ټیک شو ضرورت صرف دا نشته که نه چې پیسې ورکا او ذات خپل کار وکړه ټیک شو لکه چک اینډ بیلنس هم ور باندې کېده ټیک شو فرینډلی ریلیشن ورسره کېده چې تا ته نن سکول کې تا سره څه مسله وه ما ته دغه رنګ یې ووایه دغه رنګ یې کور کې یو ماحول دې جوړ کړي ټیک شو چې بهر هغې ته فرینډ حاجت یې نه وي او پیار روڼه خویندې چې وي هغوی یو بل سره دغه رنګ ریلیشن وي که نه چې بهر چې فرینډ نشته نو کور کې خوشته که نه ټیک شه هغوی سره ښه رنګ یې شیرنګ وکړي او ماشومانو ته دا نه وایي که نه چې دا کار به ته بالکل نه کړې هغې ته به دا وجه ښې چې دا کار ته به ولې نه کړې ریزن ورته ورکړه نو بیا خو ما ته نه لګي چې دا به ریزن نه ورکړي او ته ورته وایې چې دا کار به نه کړې نو هغه خو به کوي چې زه پته ولګم چې دې کې څه ریزن دی بالکل ډاکټر صاحب زه په دې باندې دا خبره وکړم لکه زما دې کې به زه یو ضروري یو اگزامپل ورکوم بس ځکه چې هغه د یوت سره ما کار کړو د پاکستان ایرپورټ چې کوم لکه یو ډېر ویل نون افیسر دی ځینې نوم نالم کېدای شي ډېر خلک یې پېژني نو هغه زیو او هغه د پلار مخکې ماته دا خبره وکړله چې ما له دې پلار غټوالی چې کوم دی په پیسه کړی دی ما د پلار مینه نه ده لیدلې ما د مور مینه نه ده لیدلې ځکه چې زما پلار او مور به چې کوم کله په یو ځای کله به اجله تله کله به عمرې له تله کله یو څه کله بل څه زه تره غټ کړی یم هغه تره چې کوم یو زما نشته دی زه خو د خپل سر شوم د 22 ساله لکو زه ودې ته چې ما له واده وکړې هغوی وته چې تا له واده ځکه نه کوو چې تا بی کام نه دی کړی چې ته بی کام وکړې تا له به واده کوم اوس د هلک دی خوا چې کوم دی نو واده وو هغه لکه بیا اسلامي قسم لږ ډېر زیات نو هغه په اسلام باندې هم ډېر زیات زه لکه والم راوالم چې اسلام ماته دا وایي اسلام دا وایي اسلام دا ما هم ورته چې اسلام تاته دا وایي خو هغې سره ستا چې کوم انډیپنډنسي ده دا دې وکړي چې ته ډیپنډنټ انډیپنډنسي راوله نو بیا به تاله څه کوي د هغې نه پس چې کوم دی هغه والد صاحب کله دا خبرې واورېدې نو والد صاحب ډېر زیات پریشانه شو چې یاره واقعي سر لکه دا خبره دی صحیح ده ما ته ټایم نه دی ورکړی نو مین خبره دا ده که نه چې زه په دې کې پیرنټس چې کوم دی که نه هغه ډېر زیات انوال کول غواړم چې خپلو بچو سره فرینډلی شي خپلو بچو سره بناوټي جوړېږئ مو خپلو بچو سره چې کوم دی پیار محبت سره خبره کوي ګوره دا پیار نن زما خو که چا له په پیار محبت اوبه هم ورکړې سونه دوا ده ته وکړه چې واله وسکه نو هغه واله وسکه باندې ته نه دوا کوي ایسته ته نه کوي ټیک ده نو صرف او صرف دومره عرصه وکړي بچی پیدا شي د بچی بیا غټوالی لکه ګران ټایم خو پکې دغه دوه درې کاري کا چې هغه کله دا پښتو کې هرکې په خپوړو سټارټ شو که نه نو بیا خو خبره ختمه ده بیا خو د ورو ورو چې کوم دی نو هغه اوس ودرو لیډر دی ورله دغه دی ورله ورکړله سیړي دی ورکړله په دې پس روان دی نو مین کنسرن یا مین دغه چې کوم دی د پلار دی پنځه کال بل کوشش به دای زمونږ که نه چې مونږ د وړوکوالي نه لکه زه اوس تاسو ته یو خبره کوم لکه زما زوی فار اگزامپل زه خپل زوی سره د سیکس په حوالې سره خبره نشم کولی سیکشوال ایجوکیشن زه هغله نشم ورکولی چې بچې زه چې تا د خور نه بیلوم د هغې دا کټ بیلوم نه دې وجه څه ده دا دې ماشوم ته ویل پکار وي آهسته آهسته په مزه مزه که دا ماشوم چې د سبا زما غونده کې کس له راشي چې هغه یو پروفیشنلی خو ټیک دی زه خو به پیسه والم خپل کار به وکړم خو که دا یو ملګري له ورشي ورته ووایي نو هغې نه پس چې کوم دی نو څومره مسلې جوړېږي د چایلډ ابیوز سیکشوال ابیوز څومره مسلې زموږ په دې دغه ډېر ښکلی ډېر ښکلی مسیج ډېر ښکلی پیغام ډاکټر حیات علي یوسفزی صاحب ستاسو ډېره زیاته مننه ډاکټر قدرت علي ستاسو هم ډېره زیاته مننه ډېرې زیاتې ښکلې خبرې شوې ډېرې خبرې پاتې هم شوې ځکه چې لا ډېرې خبرې داسې چې هغه پسې پرده پاتې شوې څه مونږ پرېښودې څه مونږ ته اجازت نه چې مونږ ویلې وې او څه خبرې لا نورې وي چې هغه په کار وي خو وخت چونکې مونږ سره ډېر زیات کم دی ګرانو کتونکو مونږ له به راکوئ اجازت څومره زما کیمرا کروز دی وقار صاحب دی آفتاب صاحب دی
او جانزیب سیب دے زما پروفیسر دی آصف علی یوسف زئی سیب اغویلم احمد انجینئر دے منسر منیب دے منسر جی داغی ہم ډیر زیات شکریہ ادا کوم د خپل میک اپ ډپارټمنټ چکم دے هم ډیر زیات شکریہ ادا کوم ناصر بلوچ او د لیاقت د خپل اقبال زرین اسسټنټ زما پروفیسر دی داغی شکریہ ادا کوم ډیر زیات کرانو کو تنکو تاسو هم ډیر زیات شکریہ ادا کوم چې دو غنټی تاسو موږ برداشت کئ موږ تاسو واوري چاچی ټلیفون نو کړ دا غي هم ډیر زیاته مننه که په پروګرام کې داسې خبرې شوې چې تاسو زړه ته لغونته کې تکلیف رسېدلی د هغې دپاره تاسو نه بخښنه غواړم ان شاء الله بلې هفتې ته بیا په دې ډګر باندې ښکلي ښکلي مزیدار مزیدار مېلمانوي که ژوندو ګرانو کتونکو تلو تلو کې به حمد باري تعالی ثوابونه ګټو حمد باري تعالی به اورو موږ له بره کوي اجازت د الله په امان. Whatever is in the heavens and whatever is in the earth declares the glory of Allah, and He is the mighty, the wise. To Allah we belong, and to Him we shall return. پاک خدایا قدرتونا دخکارا دی نور سپوږمۍ ستوري بستنو په هوا دی سناوایم چې صفات په دنیا دی هم داستا دی الله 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 چې تقدیر می تعالی کله هر ساعت ته چې تابع دی نو دا خو او بد تسدی تر رحمان یې تر رحیم یې تر عظیم یې زه خاکسار یم زه بنده یم چې د ستا په امر کیږي نو زه ولې ګناهګار شم جهنم ته مې گزار کړې نو زه ولې سورنګار شم خو بس دومره راته پته ستا بنده یم ستا غلام یم که کعبه که بتخانه ده دواړه جوړ د تورو کاڼو که کعبه که بتخانه ده دواړه جوړ د تورو کاڼو چې ایمان مې مستحکم دی ته آقا ته مې مولای ته یقین ته مې الله یې کونو مقام مالکا الله اید دنیا مالکا الله اید هر چا مالکا رحم کا پما مالکا رحم کا پما مالکا کونو مقام مالکا الله اید دنیا مالکا الله اید هر چا مالکا رحم کا پما مالکا رحم کا پما مالکا تو پس تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ ان اللہ علی کل شیء قدیر بلا شبہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے. خدا بدار تر
الفزاز.